السلام عليكم. نن یو بل ویډیو ده لیکویډیټی کانسپټ. لیکویډیټی کانسپټ نوم یې لیکویډیټی کانسپټ دی. خالي مازی لږ څه دا اکسپلین کوم چې دا دی څه شي. لیکویډیټی کانسپټ خلک په ډیرو معناو کې استعمالوي. هر رقم چې کوم درسو پرې ماته را معلوم دی هغه به زه درته اکسپلین کوم. په سمپل ورډ کې که موږ ورته وایو په سمپل ورډ کې چې دی زه چې اوس کوم لفظ یا کوم نوم دې ته درته په دا ویډیو چې کوم زما مقصد دی چې زه کوم شان کې اکسپلینوم په هغه مقصد سره زه سیمپل دا رقم ورته وایم چې دا مارکیټ کار څنګه کوي. مطلب دا مومنټ په دا مارکیټ کې راځي د کومې خواسه باینګ څنګه راځي سیلینګ څنګه راځي دا مارکیټ ولې بال وړ ځي ولې لاندې ځي دغه زما یو مقصد دی. یوه خبره دا ده چې زه کوشش کوم چې زه په 10 منټه سره کم کې جوړ کړم لیکن ماته نه معلومیږي چې دا دې په 10 منټه کې جوړ شي ولې زه دا رقم یو براډر ټوپیک مطلب زه پل اکسپلینوم زه داسې په ډیپټ کې ځم چې ولې منټرشپ یا دا رقم ولې میتھرډ سټریټجیانې دا رقم کانسپټونه چې دي دا کار ولې پرېږدي. نو دا رقم زه ډېر شان چې دي هغه اکسپلینوم په دغه لیکویډیټي کانسپټ کې ولې موږ دا وای چې دا مارکیټ کار څنګه کوي. نو په دې کې دا ګرد ټوپیک چې دی دا رقم اکسپلینیج سټریټجیانې انډیکیټران بوټان دا ګرد شان چې دی دا اکسپلینیج. نو چې دا اکسپلینیج دا یې لر څه ټیم اخ زه کوشش کوم چې په نیمه ګنټه کې دننه جوړ کړم لیکن ماته نه معلومیږي چې دا دې په نیمه ګنټه کې دننه جوړ شي. نو که څوک دونه ټیم نه لري اډوانس دغه څه معذرت چې تی دا ویډیو پراو نه احساس کتی تی ته نیمی علم فایده نه کوي نیمی علم نور تبایی انسان ته رسي. نو هغه اکسپلینوم. یو بل دا خبر دا ده زما ایډیټینګ نه دی زده دا ویډیو کې کوم ځای غلطي ملتي راسي مطلب ایډیټینګ وایز اکسپلینوم خو زه کمپلیټ ایډیټینګ وایز چې کوم غلطي راسي هغه به تی په اډوانس کې زه معذرت درڅخه غواړم چې هغه زما نه دی زده. وزو موږ یو مارکیټ ته مطلب مارکیټ ته کار څنګه کوي اول موږ دا دغه وایو چې دا مارکیټ کار څنګه کوي. ډیجیټل مارکیټ ته علاقه مارکیټ یو ټرم راځي تی به م اورېدلی ډیرو خلکو به اورېدلی وایي چې زیات باینګ و سیلینګ کیږي مطلب بایران چې زیات یې یا سیلران زیات یې مارکیټ هغې خواته ځي سر مطلب بایران زیات یې یا سیلران زیات یې مارکیټ هغې خواته ځي. درګردو غټ مسکنسپشن دغه دی چې بایران زیات یې یا سیلران زیات یې داسې حقیقت لري شی نه نه بایران زیات شته نه سیلران زیات شته. په ټوله دنیا کې چې هر مارکیټ دی هم بایران یو رقم دی هم سیلران یو رقم دی نه بایران در سیلران زیات شته نه سیلران در بایران نه سیلران در بایران زیات شته نه بایران چې دی هغه در سیلران زیات شته دواړه یو رقم ځي. اوس دا مارکیټ کې یو دوه کینډل دا دوه کینډل تی ورته وګوري یو دا کینډل یو دا کینډل دا کینډل ته خلک وګوري وای سیلران زیات دي لیکن دا ویل سیلران زیات دي دا یو ډیر غټ دغه دی مطلب غلط فهمي ده چې سیلران زیات دي یا بایران زیات دي. ولی
یو چا نیم علم حاصل کړی، مطلب دا رقم نیم علم حاصل کړی، هغه یو چا ورتول بایران زیات بایران زیات یا سیلران زیات یا غیر خواته مارکیټ زی. اوس زه ټوټل ډیسګری د دې خبرې سره نه کوم، د دغه مطلب خبره د دغه بایران زیات یا سیلران زیات مارکیټ هغه خواته زی، لیکن په کم دغه کانسپټ چې د خلک ورته وایي په هغه کانسپټ باندې دا رقم نه دی. هغه ولې دا کېدی نه شي؟ زه یو مثال درکوم د دې منډی څخه وتلی. منډی څخه د دې منډی څخه ووځې، زه اوس یو مثال راواخم د شورم هغې راواخم یا مشورم مثال به ورکم. یو مټر دی، خلق وای اوس ګوره مټران ګران سی، یو پیر اینڈ پری مارکیټ کی مطلب چې مارکیټ چې دی او پرایس ډیټرمن کوي چې پرایس یې څو دی، ګورمنټ ټیکسونه او د کمپنی چې کوم پرایس لیست دی هغه ته جنوب آسه. یو اوپن مارکیټ سورس کې مټران ولې ګران سی؟ مټران ولې ګران سی؟ حالانکه خلک ورته وایي چې بایران یې زیات شو. دا یو دا خبره صحیح ده چې بایران زیات شو، لیکن په کوم کانسپټ چې دی ورته وایي هغه کانسپټ غلط دی. بایران څنګه زیات شو؟ چې یو لس مټره ولاړ یې، لس مټره ولاړ یې، لس مټر بوم خرڅېږي. مطلب چې یو شی خرڅی رانیسې یا خرڅی د هغه اپوزیټ شی به موجود یې. لس مټر ولاړ دي، لس خلک به رانیسي، نو سیله بایران بیا دلې کومې خواسه زیات شوه. لس مټر ولاړ دي، لس کاسې بایران رانیسي، بایران کومه دي چې زیات شوه؟ خرڅله ولا خو هم لس دي، برابر سوله سره. اوس خپله یو سوچ وه، نه بایران زیات دي نه سیلران زیات دي، لس مټر ولاړ دي، لس مټر یې رانیوله، مارکیټ بازار ریټ پورته سول، خلک ورته ووایي چې عادي بایران زیات سوله، مطلب راخیستلو والا زیات سو، بایران کمه دي چې زیات خرڅولو والا خو هم لس نفره دي. اوس په دې کې ته کوم کانسپټ کوم دغه استعمالی؟ اصل کې اوس هغه مس کانسپشن چې د کومو چا سره ورسره اخو چې بایران زیات سي سیلران زیات سي، مارکیټ دی د غی بایران یا سیلران زیات سی مارکیټ ورکی، لیکن دننه په پول میتر سر نه دی خلاصه وی چې کم وخت بایران زیات سی کم وخت سیلران زیات سی، بیا مارکیټ چې دی هغه خواته ځي. نن سبا چې دی بی ټی سی بیټ کوین چې دی بیټ کوین، نن سبا یې دا کم ریټیل بایران زیات سی از پر ټو ون انډیویجول هغه سیلر دی یا 100% سیلران دی، لیکن بیرته بی ټی سی یو چارټ وګورې هغه لاندې را روان دي، نور لاندې را روان دي، نور لاندې را روان دي. زه بی ټی سی یو چارټ دی زه دغه کم راولم، زه یې لږ څه باره په اکسپلینینګ کې به زه چوم آسانی. دا د بی ټی سی یو چارټ دی، ورته وګوره. ما دا ایم ټو پایف نوی نه ډاونلوډ کړی دی، نو شانه دي لوډ شوي، ویټ انتظار به ورته وکړو. بی ټی سی بیټ کوین دی، بیټ کوین موږ ورته وایو. بی ټی سی چې اول رالله خلکو نه اخیستله، اوس اووه شپېته زره ته رسېدلې دي، اووه شپېته زره ته چې رسېدلې دي اوس خلک لاندې را روان دي، خلک رانیسي وای ارزانه ده. لیکن دا ولې لوړه نه ځي؟ خلک پر اووه ویشت زره باندې خلکو انټریانې کې واخیستله تیر کال، اوس اووه ویشت زره نه نن په شل زره ده. ولې خلک خو هغه خلک دي نورې انټریانې په دغه شل زره کې اخلي، ولې لوړه نه ځي؟ وجه څه شته؟ هغه چې دی دا ټول کانسپټ چې دی دا ټول کانسپټ دا ګرده په لیکویډیټي کې راځي. اول موږ باید چې په لیکویډیټي باندې سر خلاص کړو چې مارکیټ لیکویډیټي اخی څنګه، لیکویډیټي کار څنګه کوي. مارکیټ کې خدای نه دی چې پیسې دې راوایخه بس جمله ارسه،
دا مارکیټ خو یو مشين نه لري چې په الته پیسې جوړی سي. مارکیټ خدای دی ته به بایلې زه به ګټم، مطلب که زه دا سیلر یم، مطلب که زه بای کم در سو پر چې تا نه خرڅ کړی. مطلب ما د موټرانو مثال در کی، که زه یو دانه بیټ کوین رانیسم در سو پر زه نه سم رانیوي چې یو نفر د خرڅولو والای، مطلب صحیح سو خرڅولو والای، اغه خرڅولو والا به تاوان کوي بیا به زه ګټه کوم، یا به زه تاوان کوم هغه به ګټه کوي. اول په دې کانسپټ باندې تی سر خلاص کی، دا مارکیټ پیسې مشین نسته چې دا پیسې چاپی تا ته درکې، په دې کې به یو نفر بایلی بل نفر به ګټي. که زه درته بای کوم ته به سیل کوې، که ته نه کې سل زه نه سم بای کوی. ما او تا په دې مارکیټ کې سره دښمنان یو، په خوله به دا رقم سره ووایو چې ما او تا سره ورونه یي دی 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 دی، لیکن د شی نسته په دا مارکیټ کې. ته به سیل کوې بیا به زه بای کوم، یا به زه سیل کوم بیا به زه بای کوم. ولې چې در سو پرې ته زما اپوزیټ زما خلاف نسې ولاړ، زه اکار نه سم کوی. مطلب یو مټر رانیول والا خلاف یا اپوزیټ چې یو نفر نسې ولاړ، هغه هغه کار نه سي کوی. یو مټر رانیسي در سو پرې چې یو نفر شورم والای نه خرڅي، دی چیر رانیسي د لوړې د خواست خو مټر درته نه سي ورته راغورځوی چې واخ. یو نفر به د ده خلاف یو کار کوي بیا به ځي. خو دا یو کنسرت مې سر در خلاص کی در دازی پر. اوس موږ خپل ټوپیک ته ځو چې زموږ ټوپیک څه دی. زموږ ټوپیک لیکویډیټی کنسپټ دی. لیکویډیټی کار څنګه کوي؟ زه اوس لیکویډیټی چارټ ور راکوم. دا منډی خو چې دا د کمپیوټر منډی ده، اون تا ته معلومه ده، اون ما ته معلومه ده. مطلب چې هر څه کوو موږ هغه په کمپیوټر کې کوو. ما اولو مو ولید چې د چا سره ټیم نه یې، هغه دې پلیز مهرباني وکړي هغه دې دا ټوپیک پرېږدي. ولې چې داسې دغه نسته، یو شی نسته په دا مارکیټ کې چې هغه کار درته وکړي. زه یو چارټ سم چارټ راخم چې زه ډېر کوشش کوم چې زه ستی ټیم هم در بچت کړم. یو اس ډی جی پی وای چې راواخو چې چیرته ده. دا د یو اس ډی جی پی وای چارټ دی، لوډینګ شروع دی. زه سې دی دلې موږ د لوډینګ سره څه کار دی. د یو اس ډی جی پی وای چارټ دی. دا تی ورته کتی ساس یو سل پنځه دېرش ریټ دی، یو سل څلور دېرش ریټ دی. موږ هغه ته نه ګورو. یو سل درو دېرش ریټ دی، یو سل دو دېرش ریټ دی، یو سل دېرش. سمپل زه به درته خانې جوړې کړم چې زه بیا یې لږ څه آساني یې. ولې اوس چې زه خانې نه کوم جوړې، هغه ته داسې کار نه کوي. زه مکمل طور پر داسې یو ګراف درته جوړوم چې دا مارکیټ دا کار څنګه کوي. او دا ډېر دغه کنسپټ دی. دا باید چې د عربي باندې سر په خلاص وي، بیا د ته اندازه ورکوي مارکیټ. بیا دا بغاري او چغاري، دا د بروکر وای، بروکر زما اصلي پیج راوکوي. دا بروکر نه دی په نیوز په ټایم کې به ولې زما ګیپ رالی په مارکیټ کې. مارکیټ ولې داسې تیز ولاړی، ولې داسې کمزوري ولاړی، هغه ګرد کنسپټ زه سر در خلاصوم. دا د یو اس ډی جی پی وای یو چارټ دی ما جوړ کړی. سې دی دلې اوس موږ یو پنځه کسه، پنځه کسه مطلب یو لس کسه، لس کسه یوې خواته کوو، لس کسه بلې خواته کوو. په مابیس کې بیا یو څلور پنځه دانې نور بل شی دا رقم یو داسې یو بل شی کوو چې کار وکړي. اوس
مج دیتا کسیم پلی وز زما خو چې کم په ذهن کې راکلی ما ول زه به د پیسو یو منډی ورته جوړه کړم، مطلب نه پیسو نه، په اختر کې منډی ولګیږي یا دا رقم دغه منډی ولګیږي. لیکن بیرته چې مې دا ټاپیک سټارټ کړ، د یو اس ډی جی پی وای چارټ مخته رالی ولې په هغه کې یو سل دېرش پنځه دېرش دا رقم ګرد دغه چې دي داسې په ترتیب لیکلی دي، بیرته وز زه پر دا چارټ باندې جوړوم. یو اس ڈی جی پی وای اول دا ریپر چې دی دا موږ ختمو، سی دی دا موږ ختمو. یو اس ڈی جی پی وای موږ دې ته نوم ورکوو، نه موږ دې ته نوم ورکوو د مټر ده، مطلب د مټر ده، یا مټر یا سکوټر یا کرسی دا رقم د چیش نوم مټر نوم کار سیدی دا د مټر نوم دی. په مارکیټ کې سو مټر پراته دي، سپلای د مټرانو سپلای سو سپلای ده، دا هم یو اندازه ورته لګو. موږ ته نه دی معلوم چې سپلای سو سپلای ده، لیکن به وقت ضرورت لاس مټر د سپلای د پاره پراته دي. لاس مټر سیدی مټر دا رقم کانسپټ کې شاید ستی په ذهن کې جوړ سي کنه سي جوړ، ولې مټر یو غټ شی دی ستی سایکولوژي ومني که نه ومني، لیکن چې پسونه مې ورکړی وای نو ډېر به شو. پسونه موږ پسونه ورته وایي، زه چې وم خلک به اوزګړی وم ورته وایي شیپ په انګلیش کې، شیپ په اردو کې بکره دومبه. هغه منډی چې د هغه دا رقم ډېر میچنګ کوي، ولې هلته چې دی دا رقم لیکویډیټي ډېره زیاته وي، ډېر زیات دغه یې کې لیکویډیټي کې پرته یي دا رقم په ریئل مارکیټ کې چې دا رقم په اختر ورځ ولاړ سي. ما ته معلومه ده چې دغه کنې دا رقم ډېر غټ مارکیټونه شته چې په هغه کې هم لیکویډیټي زیاته وي، لیکن سمپلي سایکولوجیکل یا دا رقم میتھډ دا رقم ډېر دغه ایښدلو دپاره ایزي ایښدلو دپاره چې دی هغه زه دا لس مټر ورکوم. لس مټر دی نه دي معلوم چې دا لس مټر د چا سره دی، کله څنګه په دا مارکیټ کې موږ ته نه دي معلوم چې موږ دا زه رانیسو، دا جاپانیان رانیسو، یورو رانیسو، ډالر رانیسو، داسې یو چا ته دا نه دي معلوم چې موږ د چا سره رانیسو. بس موږ خبر یو چې لس مټر خرڅیږي په سو روپۍ خرڅیږي. لس مټر د لس نفر سره جلا جلا مټران دي په سو روپۍ خرڅیږي. یو نفر وایي زه په یو سلو څوارلس روپۍ خرڅوم، زما مټر دی کرولا د ټیوټا د ټیسلا د دا رقم بی ام ډبلیو دی، چې په هر سو د یو سلو لس روپۍ ته ډالر بولې، ته چې د دنیا هر شی بولې، دا صرف یو اماونټ دی، دا په دا اماونټ باندې خرڅیږي. یو نفر وایي زما سره دوه مټره دي، دوه مټره دي، زه پر یو سل څوارلس پی خرڅوم. موږ ته معلوم سولو سوري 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 وای زه دوه مټره چې دي په یو سل څوارلس روپۍ خرڅوم سیدي، یا سوار یو سل څوارلس پی نه خرڅوم. ولې زه لږ څه دا رقم چارټ خو دی نه جوړیږي، چارټ دی جوړیږي، دا رقم لوړ ولاړې لاندې رالی، لوړ ولاړې لاندې رالی، لوړ ولاړې لاندې رالی، بیرته لوړ ولاړې، چارټ خو دی جوړیږي. نو په دې باندې زه اوس لږ څه لوړه ایږدم چې هرته بیا فل کلیر سي. یو نفر وایي زه زما چې کوم دوه مټره دي، دا زه په یو سل شل روپۍ ایږدم. سي دي موږ ته معلوم سلو چې په یو سل شل روپۍ باندې په مارکیټ کې دوه مټره میلاویږي. سید یو سل شل روپۍ باندې په مارکیټ کې دوه مټره میلاویږي. په یو سل درویش روپۍ چې دی څلور مټره میلاویږي. ولې ایلر څه ګران دی، ایلر څه منافه کې ویني، دا یو بل نفر وایي زه څلور مټره خرڅوم. سید یو سل دوهویش روپۍ باندې څلور مټره میلاویږي. دغه بعد په یو سل سلروش باندې چې دی یو سل دوهویش یو سل درویش روپۍ باندې چې دی یو نفر وایي زه درې مټره خرڅوم. سي دي درې مټره زه خرڅوم.
پر یو سل پنځه ویشت باندې وای زه یو مټر خرڅوم صحیح دی دا یې څلور څلور اته سیسو اته نه پر یو سل پنځه ویشت باندې بیا یو نفر وای چې زه یو مټر بیا خرڅوم پر یو سل اووه ویشت باندې چې د یو مټر نفر وای زه بیا یو مټر خرڅوم صحیح سو ګرده سوس وله دا یې څلور دا یې شپږ ده لس مټر چې کم په مارکیټ کې موږ سپلای به کم وخت چې موږ د مارکیټ ډیټا انالایزوله مطلب موږ چې په کاپۍ کې لیکله یا موږ ته معلوم کم وخت چې موږ مارکیټ ته دننه سلو په هغه ورځ چې دي لس مټره په مارکیټ کې موجوده ولاړ وله چې موږ ته ریټونه معلوم وله یو مټر په یو سل اته ویشت شولو یو په یو سل اووه ویشت شولو یو په یو سل شپږ ویشت یو یو سل دوه ویشت مطلب ستې خو در داسې پورې سر په خلاصولو چې مارکیټ کې دا دا ریټو باندې دا مټران ولاړ دي مټران ولاړ دي مارکیټ ځي پر ځي ولاړ دي مارکیټ ریټونه د دلې ولاړ ځي پر ځي ولاړ دي سي دي ځي پر ځي ولاړ دي مارکیټ ولې خریدار نه صدر سو پر مارکیټ مومنت نه کی چې خریدار نه راغلی دا د خرڅول ولا چې دي خپل پر مټرانو باندې بورډونه لګول چې زه په دې خرصوم په دې رانیسم په دې خرصوم په دې رانیسم سي دي وس یو نفر دی هغه رالی وای زه مټر رانیسم مټر رانیسي مټر به دی د کومې خوا سه رانیسي مثال کې طور پر یو مټر رانیولو والا دی مارکیټ ته رالی وی کتله چې آخري آخري ریټ چې دی هغه په یو سل دوه ویشت روپۍ یو سل شل روپۍ دی هغه یو مټر رانیسي صحیح دی هغه ول زه رانیسم په یو سل شل روپۍ باندې رانیسم مارکیټ چارج د دې ځای سه پر دې ځای باندې پام وکړي چارت چې دی د یو سل شلو سه شروع سو دا یو سل نولس نه دی شروع سوی مارکیټ چارت د یو سل شلو سه شروع سو یو سل نولس باندې زه په دې کوم چې لر سه کانسپټ نور براودر کلیر سي یو سلو دغه باندې شروع سلو شل باندې چې دی یو مټر د رانیو یو مټر بل رانیوي مارکیټ چې دی مطلب مخکې چې مارکیټ په یو سل نولس زر روپۍ ولو یو سل نولس روپۍ چې و هغه یو سل شل روپۍ ته راورسېدی دغه رقم په مارکیټ کې د مټرو سپلای چې دی سو پاته سوله اته پاته سوله دوه خر سوله اوس کمه دي چې دلې ډېر زیات باینګ وسو یا زیات سیلینګ وسو باینګ سیلینګ خو ځې پر ځې وسولو دوه مټره خلا خر سوله دوه رانیول سوله مارکیټ ولې د یو سل نولس زرو سه یو سل شل زرو ته ولاړې باینګ سیلینګ خو نه دی سوی اوس په دې کنسرټ به موږ سر خلاصوو چې بیا ولې ولاړې مارکیټ د یو سل نولس زرو سه یو سل شلو ته ولاړې نه باینګ زیات سوی نه سیلینګ زیات سوی اوم دوه مټره خرڅو اوم دوه رانیول سوله خرڅول والا اوم دوه نه دوه دوه کوانټیټي خرڅه که رانیول والا اوم دوه کوانټیټي رانیول دغه بعد بیا مارکیټ زی ودرېدی مطلب مارکیټ ټیلر څه ودرېدی اوس ورځ بداله سوله ورځ بداله سوله ورځ چې بداله سوله بیا مارکیټ پر دازې باندې ولاړ دی په یو سلو شل باندې ولاړ دی اوس بیا خلکو مټرو ته ضرورت دی پکنیک باسي فیملی د بزنس ته ځي آفیس ته ځي ترانسپورت دی مطلب ډیفرنٹ پرپز هر شی چې دی هغه جلا جلای اوس هر شی موږ ته نه دی معلوم چې کم پرپز د پاره نیسي مطلب یو پیک اوس ضرورت ډیر پیر سو مطلب په یخ کې چې دی مطلب د مټرو ډیمانډ زیات سو ولې یخ خلک پر پښو نه سکلی پبلک ترانسپورت کې دونه هیټ نسته دا رقم موټر سایکلان دغه کم سی په یخ کې د موټر سایکلانو ډیمانډ کم سی سپلای زیات سی په یخ کې به د مټران ډیمانډ زیات سی ولې هغه لر سره ګرم دی اوس ازیوم دا د یخ سیزن دی مطلب دست نن مارکیټ په یو سل شلو باندې بند سلو مطلب په یو سل شلو باندې سبا یخ دی نن د خلکو ډیر یخ خوسلو سبا هغه مارکیټ ته رااله سبا چې هغه مارکیټ ته رااله اغه وکتی چې مارکیټ پر یو سل شلو لنون په مارکیټ پسې ګوري پر یو سل شلو ګوري پر یو سل شلو باندې داسې کس داسې سړی نس چې هغه مارکیټ خرڅ کی وی مټر خرڅ کی
پر یو سل شل ډالرو باندې دی انتظار ورته ناس چې دی پر یو سل شل روپۍ باندې یو مټر پرون چې کم ریټونه وي په هغه ریټ باندې رانیسي، لیکن د خرڅولو والا نه دي تیار چې هغه پر یو سل شل روپۍ ورکړي. دی مجبوره دي چې د دې د مټر ته ضرورت سته او دغه کم نفره سره چې څلور مټره ولاړ دي د دې و پیسو ته ضرورت نسته. دی وایي که په یو سل یوویشت یا یو سل دوه ویشت خرڅېږي خرڅ سي، که نه خرڅېږي زه په کیسه کې نه یم. او د مټرو والا چې دی هغه ضرورت څه ولې پرون یې ډېر یخ سوی دي، نن یې ډېر ضرورت یې ورته ډیمانډ دی، نو نن دی مجبوره دي چې ولاړله مارکیټ یو سلو دوه ویشت روپۍ ته بوتي. مارکیټ موږ پر یو سل دوه ویشت روپۍ ولاړې، نن پرون پر یو سل شل روپۍ ول، نن مارکیټ پر یو سلو دوه ویشت روپۍ دي. اوس شپږ مټره چې دی هغه په دا دوه ورځو کې خرڅ وله، موږ دی نه ورته وایي چې رانیول سوه یا خرڅ وله. خالي مازې زه دا د دې کنسپټ دپاره دی په دې وایم چې خرڅ وله چې ستې په ذهن کې دغه جوړې چې زیات سیلینګ وسو یا زیات بالینګ باینګ وسلو په دې باندې دا مارکیټ لوړه ځي، یا د دې سنه ځي مارکیټ چې دی د چا د مجبورۍ څه پایده واخیستل سي په هغه باندې لوړه ځي یا لاندې ځي. مجبورۍ څه مارکیټ چې دی د مجبورۍ څه د خلکو ضرورت لو لوړه ورته ولاړې، مطلب دی پهل کې وکړي په مارکیټ کې، دی په مارکیټ کې پیل وکړي. سیلر چې دی دا څلور مټره چې لرله دا وایي زه ضرورت نه ورته لرم کې په یو سل دوه ویشت روپۍ رانیسي، دغه دی کې نه رانیسي په مخه دې ښه سه زه زما د مخه څه ولاړ سه زه نه خرڅوم، زما هغې دې پر یو سل دوه ویشت روپۍ ولاړې. هغه پرون خوارانو یخ سوی دي، نن رالله رانیو په یو سل دوه ویشت روپۍ باندې څلور مټره. په دوه ورځو کې مارکیټ دا دی لوړه ولاړې، مارکیټ دا رقم کار کوي. نن چې دی نن بیا مطلب سیزن یو بوله یو شی یو بوله، نن مارکیټ پر یو سل دوه ویشت بند سول، سبا سول د دې دوو خلکو اوس کار ختم سول. اوس د دې نفر کار دی، د دې نفر چې کم کار دی یو سل دغه ته دوه پر یو سل سو دی، پر یو سل درویش پروت دی، صحیح دی، یو سل درویش باندې پروت دی. ورځ بدله سوله، سار وختي سوله، نن یخ نه ول، مطلب نن یخ نه ول، مطلب د خلکو ضرورت نسته ورته، د خلکو ضرورت نسته. هغه وس زما موټر سایکل کاپی دی، زما داسې شی کاپی دی، زه موټر ته ضرورت نه لرم. وجه دا ده چې موټران ډېر ګران سوي دي، صحیح دي، وجه سیمپل وجه دا ده چې موټران ډېر ګران سوي دي. او مارکیټ چلیږي پر یو سل دوه ویشت روپۍ باندې، سپلای او ډیمانډ دا رقم کار کوي. مارکیټ پر یو سل دوه ویشت روپۍ چلیږي، مارکیټ درته ځي پر ځي ولاړ دی. درې کسه نور راله مارکیټ ته، درې کسه راله، او دی چې په مارکیټ کې وګرځېږي یو دریک مټره ولاړ دی پر یو سل درویش، او یو مټر ولاړ دی پر یو سل څلرویش باندې، یو مټر پر یو سل پنځهویش باندې، یو پر یو سل اووه ویش باندې، صحیح دی، یو پر یو سل اووه ویش باندې. اوس د دې سړی چې دی خپله کمپنۍ مټران یې لیست کړی دی پر یو سل درویش روپۍ باندې، وایي زه پر یو سل درویش روپۍ خرڅوم. نن مارکیټ کې یو چم نه وسلو، ولې مټر په دا دوې ورځې کې مټران هم ډېر ګران سوي دي، او خریداران مطلب د خلکو نه دونه ضرورت ورسته یخې دونه نه دي سوي چې هغه مټران رانیسي، دونه یخې نه دي سوي. مارکیټ ځي پر ځي ولاړ دي، نن کلوس نن پر هغه د پرون پر ریټ باندې ګران سو، ولې ورته وایي چې تی دغه کم چې خرڅي هغه ته وایي تی ډېر خرڅله وکړي. په دې ورځې کې دوې درې ورځې تېرې شوې پر دغه باندې، نه بایران دونه دلچسپي کې اخې نه سیلران وخت دی د دغه نفر دا درې مټره چې ورسره ولاړ دي، دا درې مټره چې ورسره ولاړ دي دا را ولاړ سو، دا مټران چې دي دا د په کرز رانیولې دي، صحیح دي. نن چې دی به قرض ادا کوي، مطلب سبا یې
سبا ته بوله سبا چې دی د قرض والا دی قرض خامہ خاجم غواړي دی به خامہ خا یو داس چم کی چې دا خپل قرض بور ادا کړي او مارکیټ ته وګوري درته مارکیټ چې دی پر یو سل 22 ولار دی د مټران رانیولې دی پر یو سل درویش باندې د مټران رانیولې دی پر یو سل درویش باندې او مارکیټ دی پر یو سل 22 دی خلک چې دی هغه دا سوچ و چې پر یو سل درویش ډیر ګران دی او سبا د څه قرض غواړي نو دی به څه چم کوي نو نه مارکیټ لوړ ورته راځي او ارته ډیډ لاین دی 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 چم کوي خامخا به دا مټران خرڅوي چې پر هر څو قیمت دی دی وایي سی دی پر یو سل درویش روپۍ باندې نه دی مټران سی دی زه پر یو سل 22 روپۍ ورکوم زه وایي زه پر یو سل 22 روپۍ ورکوم سی دی دی وایي زه پر یو سل 22 روپۍ باندې ورکوم مټران چې هر څوک یې رانیسي رادي سي رانیسي دغه چې کم ریټ دی دغه یو سل درویش روپۍ مټران چې دی دا بیرته موږ درته لیسټوو پر یو سل درویش روپۍ باندې دا لیسټوو دا مټران چې دی دا موږ پر یو سل درویش روپۍ باندې دا رقم یو سل 22 روپۍ باندې سوري موږ لیسټوو اوس پر داسې باندې چې کومو خلکو وویله چې مټران ګران دي پر یو سل درویش روپۍ یې نه رانیسو صحیح دي خلک رانیوله سپ هغه وایي یا مارکیټ ډېر لوړه کړلی دي زه دونه نه رانیسم کې پر یو سل 22 روپۍ راکوي رایکه د اول دور ټول ځای نه خرڅوم اوس دی راضي سو دی پر یو سل 22 روپۍ خرڅوي اوس به موږ ډیمانډ والا ته ګورو اوس به موږ دې ته ګورو چې خلک په داسې کې خواهشمنده دي مطلب د دوی ضرورت ورته شته پرون یې یخ سوی دی پر لارې واوره پرته وه د دوی یخ سوی دی که د دوی یخ سوی و دوی به خوشحاله یي مطلب ژر به یې رانیسه چې اله مارکیټ را ارزانه سو ژر یې زه رانیسم که یخ نه و سوی دوی یې نه رانیسي دوی ولې د دوی بیرته سایکولوجیکل پرایس د یو سل نولسو یو سل شل یو سل نولسو د یو سل شلو دی د یوې نپار په دې ځای کې یخ سوی دی د غریب کمزورې شپینژرې سړی سوی دی یخ یې سوی دی هغه چې دی هغه وایي سوی دی تا راځانه که ستا یې کور ودان یو مټر یې رانیوی پر یو سل 22 باندې و سپلای د لید مټرانه یې سو پرته ده دا خو اول خرڅوي دي په درې کې یو مټر بل خرڅ دوه مټر دي کنه دي یو مټر خرڅو په یو سل 22 روپۍ باندې اوس دوه مټر پاتې سول دوه کاسه چې دي دوه کاسه یا درې کاسه یا لس کاسه موږ هغه اضافي کسان نه استعمالو موږ خالي هغه اخو چې کم ټریډ کوي مطلب چې کم یو سودا کوي د ده سره دوه مټره ولاړ دي پر یو سل درویش روپۍ باندې او ده رانیولې پر یو سل درویش روپۍ باندې د نور خرڅېدله دا ارزانه که پر یو سل 22 روپۍ باندې دا رقم ده چې ارزانه که په دا ارزانه ریټ کې هم د یوې نفر پرون یخ سوی و مطلب د یوې نفر ضرورت ورته هغه رانیوي دوه مټره د دغه بیرته پاته سو سیدی چې د دوه مټره پاته سوه دغه چې کم خلک وله راغلي چې وله چې موږ په 22 روپۍ رانیسو هغه ضرورت نه کوي ورته محسوسه ضرورت چې پر هره وجه نه یې ورته محسوسه کړی مطلب چې هره وجه مطلب د ده پرون یخ نه اوسو یا د بل جګاړ وکړي د بل چا سر په مټر کې کړلی دا رقم ګزاره یې کوله هر څه چې ولو هغه یو سیستم وسلو د ده پر سبا ریټ هم پاته دی سبا د داس قرض غواړي او دوه مټران یې لیست کړي دي دروسه پورې دا دوه دانې خرڅوي هم نه دي اوس به دی څه چم کوي دی به یو چم نه یو چم به کوي دی یې بیرته د هغه دوه مټران راواخي لیسټ کې مارکیټ ته وایي سی دی خامخا به زه خرڅوم دوه یې راوسه پر یو سل شل یې خرڅ کړل پر یو سل شل باندې ما خرڅ کړی دروسه پورې نه دي خرڅ کړی دروسه پورې نه دي درته دوه مټره پاته ده دا دوه به زه دی ولیکم مارکیټ چې دی د ده درته یو خرڅولو مارکیټ د پر یو سل شل روپۍ کړل مارکیټ لاندې راغلی صحیح دی مارکیټ وینې مارکیټ د چارټ دا رقم جوړیږي دا رقم جوړیږي دوه مټره چې دی په خوشي خوشي باندې درته د خلکو پر دغه باندې رانیوله پر یو سل شل پۍ باندې رانیوله صحیح دی مارکیټ دلې بند سلو کلوزینګ وسلو مارکیټ درته کلوزینګ اوس
دوه دانې رانیول په خوشي خوشي رانیول درته کلوزینګ وسول مارکیټ پر یو سل شل باندې وسول. وس یو پوینت مهمه پوینت چې د اداره کم راځي اداره کم اوس ګوره یو لس منټه ماستی سر په در خلاصوي چې مارکیټ دی کار کوي اوس چې د اداره کم اوس دی ځای رالی چې په هغه کې بیا لرڅه نور اډوانس ستی سر په خلاصې نور اډوانس چې دا ګیپ اداره کم په غټ غټ ټوپیکو مې سر خلاص چې دا ولې دی کیږي دا ولې دی کیږي ولې دی کیږي دا رقم په آخري کې چې ولاړ شو زه ډېر زیات کنسپټونه چې دي هغه د ګوردغې زه انشاءالله په دغه یوه ویډیو کې خلاصوم. دا ډېره ضروري کنسپټ دی دا لیکویډیټي کنسپټ دا چې انسان سر په خلاص اوس موږ ولیدی چې مارکیټ پر یو سل شل روپۍ باندې کلوزینګ وکړي پرون چې ولو پرون مارکیټ پر یو سل دوه ویشت روپۍ ولو وړم ورځ پر یو سل شلو نن بیا پر یو سل شل پوی دی وز د لیټ چې دی مټران چې دی خالص درې دانې پاتې سول صحیح دی درې دانې مټران پاتې سو دا درې مټرې پاتې دي زه به یې لږ څه داسې کوم چې دا ماته معلوم وي ولې زه یې لږ څه سکرین څه پاس ساتم ډېر به شي مټران درې دانې پاتې سول نن ورځ دریمه ورځ د مارکیټ ته موږ صرف امیجن کوو د مارکیټ ته نور موږ په دی کار نه دریمه ټره پاته سوله اوس نن بیا واوره وسوله نن بیا یخ سولو نن بیا یخ سولو خلق د یخه څه مړه سوله یا یو چم وسولو ایس یو چم وسو مازې ایسې بانه ورته غواړي ډیمانډ ته مطلب د خریدارانو ته یو بانه جوړه سو چې زه سبا رانیسم مارکیټ او مش مارکیټ ته ګورو یو مټر پر یو سل سلرویش ولاړ دی یو پر یو سل پنځه یو پر یو سل وویش باندې دی او مارکیټ چې دی سړیان دی زیدیان سړیان دی قسمونه اخیستی دی چې والله که ور پې در ارزانه سم د دا دریم نفر کم مجبوره نه دی هغه ورته وایي والله که ور پې در لاندې در کښته سم که رانیسه دغه دی که نه رانیسه زه پر خولۍ دې لاس ونیسه زه او نن واوره سوې ده د نن خلکو یخ سوی دی موږ ته معلومه دی چې نه مارکیټ د نن ورځ ریټ پر یو سل شل روپۍ دی موږ ته معلومه ده چې پر یو سل دوه ویشت روپۍ باندې نسته شی پر یو سل درویشت روپۍ باندې چې کوم درې مټره ولاړو هغه هم خرڅوي دي پر یو سل دوه ویشت څلور ولاړو هغه هم خرڅوي دي آخري یو درې مټر چې ولاړ دي د هغه کې در ګور د ارزانه مټر پر یو سل څلرویشت ولاړ دي او خلک چې دي درې کسه بیا د بایینګ والا رالله صحیح دي درې کسه بیا د بایینګ والا رال اوس داسې دغه جوړ سو ما دا رقم لوړه یې لږ څه نور لوړه جوړوي لیکن ما چې کومه دغه اخیستې د لسو مټرانو هغې دا رقم هغه زه نه سم جوړوي ولې برستې لږ څه سر نه په خلاصېږي واوره وسوله نن مارکیټ پر یو سل شل کلوسلو خلق مجبور دی وای سید زیرا نسم مارکیټ مخ کی دی رالی او یو دم دی پورته سو یو دم دی پورته سو ولی یو نفر چې دی اغه مټر رانی وی یو مټر رانی وی وس خلق بدا وای چې پرون څلور دانی پر دغه باندې یو سل دوه ویش خرڅول درې دانی یو دانه بیا پر یو سل څلور شو دا رقم خرڅون یو مټر ولی دونه ګران سل ولی یو سل پنځه سلرویشت روپۍ ته ولاړې نو ته داسې ته وګوره پر داسې باندې پر دا ریټو باندې چې دیر سپلای نسته یو څوک یا یو دا رقم پروډکټ نسته چې هغه خرڅول والا راسي سپلای پر داسې باندې نسته پر داسې چې کوم مټران وله هغه خرڅ وله نن ډایرکټ د یو سل شلو روپو سه مارکیټ ډایرکټ یو سل سلرویشت روپۍ ته ولاړې یو سل څلرویشت روپۍ ته مارکیټ یو دم پورته سولو یو دم چې پورته سي خلک آریان ولاړ سي په اخبارو په نیوزو په دا رقم شیانو کې راسي مارکیټ دونه لوړه ولاړې دونه لوړه ولاړې هغه اصل کې مسله درته دغه یې چې سپلای نسته مطلب د خرڅولو والا نسته خرڅولو والا چې پر کم ځای باندې ولاړ دي هغه یې دونه ګران ورکوي یو دم دا رقم مارکیټ لوړ ولاړ سي امبیلنس دې ته وایي ګیپ دې ته وایي
دار کم ورته مارکیټ یو دم راکیټ وسی په نیوز ایونت کې همیشه دار کم وسی نیوز راسی ډیټا راسی یو دم لوړ لوړ سی یو دم لاندې لوړ سی ولی ډیټا ته ګور یا دار کم یو شی ته ګور یا غ یو دم لوړ لوړ سی یو دم لاندې راسی مارکیټ چې یو سو سلر شپیته رالی سیدی مارکیټ بیا نن درته دار کم کلوزینګ وکي مارکیټ کلوزینګ ورکي سید مارکیټ کلوزینګ وکي وس خلق ډیماند والا رینج وکي نور خلق رانی وینه سي دونه طاقت نه لري چې پر یوس 25 روپۍ رانی سي او دا دو دانی خلق چې دا ډیر زیدیان خلق دا وزي خرڅو موم نه پر دی باندې نن بیا چون کې یو راز ده یو راز بیا یو نه پر رالی هغه په مارکیټ کې نسته هغه د بلې خوا سره رالی مارکیټ ډیټا نه ده کتل رالی ژر ژر ورته ول بس راکه دلې موټران څه پر دا ریټ باندې ده یو ضرورت بیا پورته سو مارکیټ یو موټر بیا خرڅو مطلب اول ورځ لوړ ولاړی مارکیټ دوم ورځ لوړ ولاړی دریم ورځ لاندې رالی سلرم ورځ رینجینګ وکي رینجینګ یو کې ول د خلکو ضرورت نو پنځم ورځ بیا یو دم لوړ ولاړی ولې ولاړی ولې امبیلنس دار کم وړه کینډل جوړ کی ول چې درته سپلای ول بایران نه وزیات نه سلران زیات ول خالد دغه ول دغه یو نفر چې دا مجبور ول چې د کم دغه چې دی ډیماند اکسپټ کی دی مجبور رسول چې د کم دغه چې پرایس اکسپټ کی نور یو شی نه دی سوی په مارکیټ کې یو نه پر ضرورت مارکیټ ته لودي هغه په دازې باندې سپلای نه ولا یو دم درته لوړ ولاړی بیا رانیو نن بیا یو نه پر ضرورت رانیو درته وس مش په دې ځې باندې خبر یو چې نه دانې مټران خرڅوي دي یو مټر لا پات دی او نه نه پر بایران رااله بیرته په دې حالات کې چې دی وس کمپنی یو بوله یا پروډکشن یو بوله یا یو شی یو بوله دا رقم هغه یو نیوز ایونت دا رقم بیان کوي یو نیوز ایونت دا رقم بیان کوي مثال کې طور پر دا د ټیوټا کمپنی مټران ول د دې بیان ورکي چې سیدی موږ یو کارخانه لګولې واغه په مټران چې د کال لاس مټران پروډوس وله موږ اوس یو بل کارخانه جوړ کړ چې هغه لس نور زیاته وایسي مطلب سپلای چې کم وخت د کال دی لک ورکوله لس لک ورکوله یو عرب ورکو موږ صرف مثال کې طور پر لس اخیستې وله نن چې دی هغه اعلان وکړي ډبل یې کړله تېر کال یې لس مټران په مارکیټ کې وله نن دی اعلان وکړي چې موږ لس دانې زیاته وو لس دانې د مټرانو سپلای درته نوره رالله لز دانې د مټرانو سپلای نور رااله د مټرانو سپلای چې د اغه یو دانه دی وای دار کم لوړ خرڅو یو لوړ خرڅ کی یو درته خرڅ کی دو دانې درته خرڅوم یو دانه بیا درته خرڅوم سلور دانې درته خرڅوم ی دا ی درې دا یو دا ی ته دا ینه یو دانه درته خرڅوم اغه اعلان وکړي چې زی دار کم یو دانه مټر دو دانې پریسول وویش خرڅوم یو دانه پریسول اته ویش سلور دانې پریسول نه ویش یو سل دیش یو سل دو دیش دا رقم مې موږ خرڅو در تل وړ خرڅو لیکن په دې حالات کې موږ ته معلومه دی چې د تیر سیزن هغې هم یو مټر ولاړ دی دا د تیر سیزن مټر دی دا ډیر زوړ خریدار دی او دغه چې دی یخ را روان دي د خلکو موټرو ته ضرورت هم بالا نه پیژېږي ګرد موټر سایکلان رانیسي مارکیټ پرې اصول 25 روپۍ را روان دي مارکیټ پرې اصول 25 روپۍ را روان دي اوس بیا یو درې دانې د کاسه پیدا سو چې هغه ضرورت ورته لودي مارکیټ یې بوتل وړه یو سل وی روپۍ یو واجه هر واجه چې ول هغه یو واجه چې ده هغه پاغه وځ په ذریعہ باندې د سوچ فکر ول چې زما مارکیټ کې د غرانې سم مټرانې سم مارکیټ لوړه بوتي
سيدي ماركت الولا بوتي يو سلو ويش روپي تي بوتي ماركت دري دانية سپلاي در تبیا دري دانية داغاس بولا در دازي پوري چه کم اکاني در درو درازي پوري دوولس مطر خرسوي دي پا دوولس مطر چه خرسوي دي دوولس سرات بایران را غلی دي نه باینگ زیاد سوو دي نه سیلنگ زیاد سوو دي خالی سواجه داده چه داده بایرانو مجبوری ولا د دې د مجبوري څخه پیدا وخت یا د دې رقم خلق ولا چې د دې اول سر پیل وکي مطلب یو ضرورت یو ورته پیرسو یو دم پیل وکي سیدی پیل وکي بل کمپنی را لالا دغه ټیوټا چې لیست کړی دی بل کمپنی را لالا غول سیدی دا رقم ز مټران درته سپلای کوم دا ډیر ګران دی هغه وای ز پنځه دانې درته ارزانه درته کوم یا ټیوټا ته وبوله ټیوټا وبوله ټیوټا وویله سیدی موږ کمپنی په دغه کې ځي تاوان کې ځي تاوان کې ځي موږ دا رقم سیل زیاتوو ټیوټا نوم به موږ نور کړو دا رقم موږ به دا رقم یو بل نوم ورکول زه ټیوټا نوم ورکړم زه ارته یو بل مثال هم ورکوم باره ارته مثال سره بدلیږي یو بله کمپنی جوړ سوله فور ډي وبوله یا بی ام ډبلیو وبوله بی ام ډبلیو راله هغه وویل اوه دا څه کیسه ده دا خو دونه ګران دي ده زه ارزانه درکوم زه ارزانه درکوم دا خو بیخي ګران دي هغه دستې وای سي دي څوک یې رانیسي څوک یې رانیسي مټران لس مټره چې دي هغه د لیست کله په دغه کمپنی کې هغه وویل دا پر دغه ریټ باندې دی تاته پر دا ریټ پر یو سلو دېرشو پر دې باندې درکوي زما سره لس دانې رانیسه پر یو سلو اوه ویشت دانې باندې رانیسه د لس دانې یو سلو اوه ویشت روپۍ باندې لیست کله خلکو ورته پام سوله چې دا سړی چې دی ډېره ګټه راسره کوي دا لس دانې پر یو سلو اوه ویشت خرڅي خلک چې ورته پام سو هغه ورته ویل سیدی زه یو دانه یې رانیو یو دانه خرڅول مارکیټ چې دی خرڅولو یو دانه د پورټ کمپنیا د بی ام ډبلیو سره اوس نه دانې پاتې سو یو دانه بل خرڅول اوس باینګ او سیلینګ هغونه شروع دی خالی دا دی سپلای او ډیمانډ مطلب د کومو خوا چې ضرورت ولو کم یو چې مجبوره وله داغه په پیور نه داغه اگینست مارکیټ کلی سیدی داغه د یخ د وجه مجبور خلک و چرانی مطلب دار کوي مو دم پالوس یو دم وړل دا یو سل نه باندې رااله وس خلک په پوسو چې اوف دا خه مشته ګران را کړی دي مشته دوکې را کړی دي یا پر موږ ګران خرڅ کړی دي هغه و دې ته ګوري دا پورت کمپنی چې نه مټران ته وړي دا ګټمن دي دا مطلب مارکیټ مټر جوړ کړی دي پر یو سلو اتلس روپۍ باندې جوړ کړی دي دا وای دا وستی سره ډیره ګټه اخی دا کمپنی پر یو سلو اتیوش یو سلو اتلس روپۍ یو سلو نولس روپۍ باندې ته ولاړ دي دا خو چې یو ورپی ګټه مور کوي دا خوشاله دي چې مارکیټ دا رقم وړه ولاړ سي ارسونه چې لوړ زی ارسونه لاندې د یو مټر پر دې باندې خرڅ کوي سیلران رانیول والا چې دغه په پوسو چې دا پر موږ باندې ګران خرڅوي مطلب اوور ویلیوډ مطلب ویلی وی ډیره زیاته سوی ده سیدی ډیره زیاته سوی ده اوډر پیلینګوم دا رقم کیږي ویلیو چې ډیره زیاته سوی ده مارکیټ دا رقم یو دم لاندې رالی د خرڅې د یو پار سو چې خرڅي د لس دانې ډیمانډ پر دا یو سل نولس روپۍ باندې خرڅو لس مټر چې د سره و نه مټر پاته و هغه مطلب دا رقم د پر نر پی باندې خرڅ کله یو مټر درته خرڅ کی درته دا رقم یو دم مارکیټ لاندې رالی ویني یو دم رالی مارکیټ خرڅ کله وز دا رقم خلق چې ول دا یو د ناز زوړ یا لال چانګر دا چوټا کمپنی هغه چې د خلق خپل سوداوی نه وک دې د دې سیزن سپاری غسول سپلای زیات سول مارکیټ د لاندې رالی دا رقم چارټینګ جوړی چې دا رقم لوړ زی لاندې زی لوړ زی لاندې زی لوړ زی لاندې زی لوړ زی لاندې دای لاړ سی لوړ ولاړ سی لاندې را سی لوړ ولاړ سی
دا د liquidity concept پر دې زم سر خلاص تر دازې پر کوم سر نه دی په خلاصه وي در دې اسانه یو سوک پر یو یوټیوب چینل موجوده ما نه دی لیدل ډیر ریرلی ناممکنه دی چې یو چا دې ته د اسانه liquidity concept باندې سر خلاص کړي پر دازې خو موږ liquidity concept باندې سر خلاص کړي وس زچ کم ټاپک سٹارټ هو مطلب د پیک بریک اوټ یا دا رقم د سټریټجان یو دا رقم شی در سو پر چې دې زی باندې تی سر نه خلاص کړي مارکیټ باندې د سره کم باینګ سیلینګ کې جو پر اغستی سر نه خلاصې پلیز کم په اغه سر نه خلاصو چې کم زه مخته ایکسپلینوم په دې باندې اول سر خلاص کړي پلیز په دې باندې اول سر خلاص کی بیا لوړس وس مج زو دغت یورو یو اس ڈی چارت ته دا یو چارت دی سی دی دا یو چارت مج ولګوي اول پلیز هغه ویډیو ګوري کوم سر نه په خلاص وي وس مج یورو یو اس ڈی ته دی ګورو ورز یو ار دغه وګورم سو منټه سویډ یو پینځوس منټه وسو چې خالي ما چارټینګ سر در دا ګرد اغه رقم سویډ مطلب دا درته بایران رااله درته سیلران رااله داول ګراند داول ارزان دي دا رقم چارټ پیټرنانو دا سټریټجانیو دا ګرد شامب ان شاء الله زدلې ایکسپلینوم یو منټه تر ساخم چې زه خپل نن د سیمینار ورځ ده زه خپل چارت وګورم اساس ما چارت کتی یو ده نه اوس رازوم اکسپلین وو چې دا وی کولی جوړی شي دا رقم د ازمج زین څنګه راواړی نو مارکیټ کې پیک بریک اوټ چشتي سټریټجی کار سونه سټریټجیز دا کار ولی پریج دی ولی دا رقم دا مارکیټ سخت ولی دی ولی زه یو نفر ته چې وګورم یا د یو نفر یو دغه مزاج او زندگی ته وګورم زه یو چاته مشوره نه ورکوم چې ټریډینګ ته دی راسي او اخر خبر چې زه کوم تی بومره باندې وخاندي نو یو چاته زه مشوره نه ورکوم الان کې زه خلکو ته هم چې ولارسي ټریډینګ د ایزی نشي نه دی وس سیمپلی موږ دغه یو چارت اخو ورته ګور مارکیټ موږ ته معلوم دی چې د یورپ اکانومي چې د کرونا د وجب د کرونا بعد د یورپ چې دی انفلیشن زیاتې کې د یورو یو اس ڈی چارت دی مارکیټ لاندې راځي ولی لاندې راځي د یورو یو اس ڈی په مقابل کې چې دی ډالر چې دی هغه ډیر ګرانیږي ولی ګرانیږي موږ تیته ما تیته کانسپټ سر در خلاص کی زر وجه دی یا انټرست ریټ بڑاو کړی دی یا د یورپ سره چې دی دا رقم ډیر سپلایز مطلب یورپ یورو ډیر پرتی دی یا د ډالر ډیر زیات ډیمانډ دی ما درته ویلی دی په تیر کانسپټ کې مطلب چارټینګ څنګه ورکي یا مارکیټ څنګه کار کوي مطلب د یورو د ډالر ډیمانډ د مټرانو ډیمانډ چې زیات سو سره کوم ګران سول یو دم دا رقم لوړ کړي یو دم لاندې کړي دا غره رقم د لې په دې دوو مقابلو کې د ډالر ډیمانډ زیات دی هغه په هر نسبت یو نسبت ته د یو غټ میجر پروسپکټیو دا ورته وایسي چې یورپ چې دی هغه ډیر شان د امریکا سره غواړي ډیر شان چې د امریکا سره غواړي نو دی به کم پیمنټ چې دی هغه به په ډالرو کې کوي په ډالرو کې چې کم پیمنټ کوي نو ډالر ډیمانډ زیاتیږي یورو چې دی سپلای زیات سو مطلب هر وخت هر ورځ ورته وایي واخه یورو واخه ډالر راکه واخه یورو واخه ډالر راکه واخه یورو واخه ډالر راکه ا ډالر والا سوچ دا وایي چې دی خو ماته مجبور دی د مجبورۍ څخه پایده اخی پر ګرانی وینم مخکې به
یوه یورو په مقابل کې 1.1 ډالر ونن د یوه یورو په مقابل کې 1.01 دی، مطلب ارزانه سوی دی، یورو ارزانه سو. مش یو نفر دی هغه وای لاندې ځي، یورو لاندې ځي. وس سمارټ منی کار څنګه کوي؟ سمارټ منی هغه زه درته ښه اکسپلینوم، ښه زبردست چارټ دی، لیکن خیر زه به کوشش وکم. مارکیټ لاندې رالی، لس زره کسان چې دی سیل کوي مارکیټ، لس زره کسان چې دی درته مارکیټ سیل کوي. ما انرژي ختم سوله، ما چارټینګ اکسپلین کوي لس منټه شل منټه کمې وکړي، ولې انرژي مې ډاون لیول زیرو. مارکیټ سیل کوي، مارکیټ لوړه ولاړې، لوړه ولاړې، مارکیټ دا ریزیسټنس جوړ کی، دا ریزیسټنس یې جوړ کی، بیرته مارکیټ لاندې ولاړې. اوس چې مارکیټ لاندې ولاړې صحیح دی، پر داسې باندې خلک د یورو رانیول والا، یورو خرڅول والا، دا مارکیټ ته چې کوم د خلکو سترګې یا ورته ګوري، هغه یو پیټرن یو شي ته وګوري، داسې ته تی وګوري، په داسې کې یو دی شارپ موو دی، مطلب یو وارې چې موومنټه شو کې دونه، مطلب دونه لاندې یو دم دونه ډیر لاندې راغلی، وینې تی ورته کتی سه دونه ډیر لاندې رالی، د دې وارې چې څه رزیسټنس یې جوړ کړي ورته ویې کتله لاندې رالی، مطلب دونه نیکې موومنټه کړې دي. د هغه په بدله کې اوس ته دغه دا موومنټ وګوره او ته دا موومنټ وګوره، څونه نه کې 1/3 به، مطلب دا درې حصه دا یوه حصه ده. داسې ته چې مومنټ ته خلکو وکتله، داسې مومنټ ته چې خلکو وکتله او مارکیټ چې دی خلکو ته غټ لارج لارج انویسټران ته، هغه ته معلوم دی چې مارکیټ لاندې ځي، هغه ته معلوم دی چې مارکیټ دا د نن پرایس چې دی هغه ته معلوم دی چې لاندې به ځي، لیکن چې کم یو سیلینګ، مطلب چې بایرانو سیلران نه یي، نو دی څنګه دا مارکیټ یو دم خو نه سي راوړی؟ یو تیر کانسپټ ته وګوره، تیر یو کانسپټ ما درته وایي، نه باینګ زیات سودی، نه سیلینګ زیات سودی، او د ده سره بې انتها زیاتې پیسې دي. دی دا ګرده سیلینګ کوي، دی خو به دی چم کوي چې د خلکو ذهنونه دی ورواړی چې هغه د ده خلاف راسي، مطلب دی خوب خامخا دا چمکي، یا به ډیمانډ به زیاتی، یا به یو دی چمکي چې دی د خلکو ذهنونه ورواړي چې د ده خلاف مارکیټ راسي. چې د ده خلاف مارکیټ رالی، بیا دی دا کولی سه چې دی یې سیلینګ وکړي، درسو پورې چې دی یوازې سیلینګ کوي، یوازې سیلینګ کوي، د ده ګټه به چیری؟ مطلب که دی لس زره لاټه درته سیلینګ وکړي او دلې ورته پراته یو لاټ درته، یو لاټ درته، یو درته، یو درته، یو درته، یو درته، یو درته، یو درته، آخر کې لس زره لاټ د دغه درته کمپلیټیږي، مطلب د ده اوډر د درته کمپلیټیږي، مطلب آخر کې چې دی سوچ ورته وایي چې د ده زما اوډر درته کمپلیټیږي، نو دی ګټه چیرې ده؟ مطلب د ده اوډر د سوچ د اکانومي و د ارشی ته حساب لګولی دی چې راځي به داسې ته به راځي لیټ، او دی چې دی دا رقم یو دم ټریډ واخی، یو دم د ده اوډران چې دی درته کم خلک چې دی، مطلب یو نفر دی لس مټره رانیسي او یو مټر درته ورته خرڅیږي، یو درته، یو درته، یو درته، یو درته، یو درته، آخر کې لسم مټر چې دی دی درته رانیسي، نو دی پر چا ګټه وکړي؟ ګټه خو نه سي کوی. دا رقم دی به دا رقم ډرامې بازیانې به کوي دغه سړی باندې چې دی درته به مارکیټ به درته شو کوي، د ده مارکیټ به لوړه بیایي، بیا به دی درته خپله یو مټر په پټه جن رانیسي، دا نور ته ږغ نه کوي، نور ته وایي دا رقم مارکیټ ته باسو، یا دی خو دی به کوشش کوي چې هر څونه لوړه رانیسي، هر څونه چې لوړه رانیسي د ده به دغه کوشش. اوس یې درته کوشش سره کم کړی دی، د ده سره دي لس زره لاټ، د ده سره درته چې دي د لس زره لاټ یې یو لګولی دی،
سيدي لاس مټر یو مټر لز مټر در تران یو لدی یا لزر وس د غونستی می چور زین جوړ سلو د غون می سر په خلاص سلو چې مارکیټ څنګه کار کوي د لزر لاټه در تران یو ل در ته مارکیټ ران وي دول بس پر دازې باندې د ګټه وخت د ګټه وخت د مارکیټ سووتی وز دی بیا دار کم ډیسکاونټ پرایس اخ چې بیا مارکیټ لاندې بوسی وز یو نفر انالایسیز وکی د دازې پر رالی مارکیټ لاندې رالی وز دای ریزیسټنس سلو سیدی دازې باندې ریزیسټنس سلو انرژي لیول مې بیخي بالکل ډاون سو دا چې ریزیسټنس جوړ کی دا ریزیسټنس بریک آوټ سو یو ریزیسټنس بریک آوټ سو ریزیسټنس چې بریک آوټ سو خلګو دا سوچ والی چې ورته ګوره تیر سیزن کې دا دونه لاندې راغلی و تیر سیزن کې دونه ډیر مومنټ کړیو په دا سیزن کې دونه نکې مومنټ وکړي مطلب تیر وار چې کم بایران کې راله د دې وار چې کم بایران سیلران پر زورورو سیلران دونه کوشش نه وکړي صرف در دازې پرې راوستي بایران بیرته دونه لوړه بوتي او دا شامار یو نفر چې ورته ناستې دا لس زره لاټه په یوه ورځ کې لزر لاټ دی ټریډینګ وکړي د دونه لاندې راوستي درته چې دی کیړو یې مکوړې دا زما استاره کم ریټیلر کنسپټ چې دی ریټیلران ورته ناست دي هغه یې باینګ کوي هغه چیشته وګوري سمپل دی ته وګوري وایي وینې تیر سیزن کې دونه ډیر لا سیلینګ وسو دا سیزن کې چې دی ګونې خدای نه ده معلومه شاید بیرته دازې ته راسي او دا شامار تور معلوم دی چې مارکیټ چې دی د مارکیټ اصلي ویلیو دغه لاندې ده اصلي ویلیو چې ده دغه لاندې ده ولې د ده سره انسایډ ډیټا ستا د تور معلوم دی چې یوروپین یونین کې د یوکرین د روس جنگ د یورو چې د کمزوری کیږي تیل ګران سوه یورو چې دغه سپلای زیاتیږي ولې تیل چې دی دا رقم هغه امپورټي دا رقم ډیر غټ بروډر پرسپکټیو برادر دغه دی دا کانسپټ دا کانسپټ چې زه سر در خلاصوم لیکن دوه درې وار به ته یې خپله ګورې به بیا به مې سر در خلاصیږي دته ویلیو معلوم ده چې مارکیټ به درته لاندې ځي زما او ستا ریټیلر ورته وکته چې اوه تیر سیزن کې دا حالات وسلو دا سیزن کې چې دی دغه دی لوړه ځي مارکیټ لوړه ځي پر داسې باندې د ده دپاره چې دی چې دی لس زره وارې دی سیلینګ کوي څه دی دا لس زره لاټ لس زره وارې سیلینګ کوي درته چې مارکیټ د خرڅ کیاوه د مارکیټ د داسې پرې ګټه وکړه لس زره لاټه چې دی لس زره واره چې دی سیلینګ کوي مارکیټ در وسه پرې در دی دغه نه دی کړی چې دده د لس زره ډیمانډ یا سپلای لس زره مټر اور دغه کې دی کمپنۍ یا دی شی نه دی سوی دی چې دی ډیر غټ خریدار دی دی ډیر غټ سل دغه دی چې د لس زره اډر اور پیل کې در وسه پرې نه دی سوی د سیمپلی پر دازې باندې پروفیټ واختي اوټ سلو نه درته سوی دی نه درته سوی دی او دته معلوم دی چې مارکیټ و دازې ته راځي مارکیټ د نن ریټ ته راځي د ترمان شاید یا لاندې راسي مارکیټ خو یو چاته نه دی معلوم دته معلوم دی چې مارکیټ ډیر لاندې ځي وس مارکیټ سه دی سمارټ منی بینګ دی بینګ جن آوټ سلو ریزیسټنس جوړ کی ریزیسټنس بریک آوټ سلو ریزیسټنس دا یو دانه ریزیسټنس بریک آوټ سلو اوف ریزیسټنس بریک آوټ سلو وا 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 دا رقم د کیړې مکوړې د ازما او ستا رقم ما او تا بیخي کشنې ټریډران
ما او تا چې الله دوه لاټه ماته راکه، دوه دانې ماته راکه، دوه ماته راکه، دوه ماته راکه، دا مې واخته. اګریسیو ټریډینګ وینه، دا ګرد اګریسیو دی، دا هر کینډل کې دغه کانې دی، اګریسیو کین ټریډینګ. ما او تا وختې مارکیټ لاندې رالی، خلک چې دی دردازې پر چې مارکیټ ولاړې، تی وبوله درې زره لاټه در اوسه پرې اورډران چې دی، د دغې درې زره کسه دی، دی د یو دم دی لس زره وارې خرڅي، درې زره واره چې دی بایینګ د تسته، درې زره واره دی چې دی صرف او صرف دی اوس درې زره واره کوشش کوي. اوس دی څه چم کوي؟ دی دا درې زره راواخي بیرته، اوس دا رقم ټریپ، مطلب یو جال جوړوي. اوس زه دا رقم بالکل ټریپ کنسپټ، مطلب چې دی دا جال سره کم جوړوي. کله مشتی چې جغوکو ته جال جوړ کړو، دانه ورته کښېږدونی، که په سر لاندې دانه ورته جوړ کړو، یا مژک تر مۍ کښېږدو، مژک درمې لالچ ورکړو، مژک غریب راسې وینیسو، درته چې دی درې زره کسه دي. اوس کانې څنګه کانې جوړه کړې ده؟ کانې دی کانې جوړه کړې ده سمپلي. زه چارټ لږ څه صفا وساتم. کانې دی کانې جوړه شوې ده لاندې، دا ریزیسټنس بریک آؤٹ شوی دی، درې زره لاټه چې دی، درې زره لاټه درته د ده اوډ دی اصل کې چې دی، دی چې دی لس زره واره خرڅوي، سمه ده؟ لس زره واره دا یوه د ده اوریجینلی پلینګ دی، اوریجینلی پلینګ دی لاټ دی، لس زره واره دا ټریډ جوړوي. اوس مارکیټ درته درې زره لاټه چې دی سمپل رالی، درې زره لاټه جوړ د ده اوډر ور فیل کوي. اوس دی سوچ ووایي چې درې زره واره دی او ټیم ډېر اخي، زه به یو دی طریقه کار کوم، دی ټریپ دا رقم برمۍ یا دا رقم دانې به زه که په سطر غورځوم چې دی په جال کې مې پوزه کړم، مطلب دی په جال کې راولم چې ایسې ژر زما لس زره دانې لاټه رادغه سي. دی څه چم کوي؟ دی اګریسیو د لس زره ډالر سره واخې، دا رقم دوه زره یا درې زره پنځه زره، پنځه زره لاټه راواخې د دې په مقابل کې خر سیلینګ وکړي. دا خو درې زره دي، درې زره مطلب درې دانې مشتی دا رقم په موټر کې وکته، مطلب چې دا رقم درته شی نه یي، درته درې مټره دي او درته پنځه مټره د ده، مطلب درته درې دانې خلک، درې زره دانې چې دی هغه د ده اوډران ور پیلوی سي، او درته چې دی پنځه زره دانې کمپنۍ، یو نوې کمپنۍ چې راله، ما درته وویل یو دم یې دا رقم مارکیټ لاندې راوستی، صحیح دی؟ پنځه زره دانې د درته پنځه زره لاټه سیلینګ یې وکړي، صحیح دی؟ پنځه زره لاټه چې سیلینګ وکړي، او خلک بیا ورته پام شول، پنځه زره دا درې زره بایران دي، پنځه زره سیلران دي، سیلران پر زیات شول، نو مارکیټ به لاندې راځي که به نه راځي؟ خلک الله، خلک چې دی بیا دی دغه وکړي رانیسي، ولې؟ دوی ته معلوم دی چې یو دانه ریزیسټنس بریک آؤټ شوی دی، او درته چې دی په دا سیزن کې وجه دا، وجه دا سیزن کم کم کار وکړي، دا تیر سیزن کم، او دا سیزن چې دی د تیر سیزن های بریک آؤټ کوي. اوس چې دی موږ ته یو وارې لوړه کللې دي، درته لاندې رالی، درته بایینګ وسي، درته بایینګ وسي، مطلب د پنځه زره سیل کړی دی، د پنځه زره سیلینګ یې کړی دی، د پنځه زره درته بایینګ راسي، او درته چې دی دی یو سپورټ ولګوي، درته یو سپورټ، مطلب د دې ځای سه مارکیټ د کوم ځای سه لوړه کللې دي، د دا ځای سه لوړه کللې دي که نه دي کللې، د دا ځای سه لوړه کللې دي که نه دي کللې، د سیلینګ وکړي، صحیح دي، رالی رالی پر دا ځای باندې مارکیټ رالی، درته چې دی دغه درې زره چې خلاف د پنځه زره دغه لګولې دي، پنځه زره کسان چې دی ده د ضرورت چې د پنځه زره و د مارکیټ درته راوستي، صحیح دي، د مارکیټ د دازې پورې راوستي. اوس خلک بیا سوچ وی، او تیر وارې سیزن کې دا بل سیزن دونه کم سیزن سه، بیا دونه ګران سلو، نن بیا دونه ارزانه دی، الله رایه نیس، خلک چې دی رایه نیسي، رانیول بیا شروع سول. اوس یو ټرم چې دی رانیول بیا شروع سول، دغس کم سړی چې دی دا لس زره دانې
سیلینګ کوي او د ته معلوم دی ولې د دی غټ سیلر دی د ته معلوم دی چې د یورپ کمزور اکانومي ده یا کمزوري شې دی مارکیټ لاندې زی مارکیټ لاندې زی د ته معلوم دی چې ټارګټ ډیر لاندې دی دا چې دی د پکسته الکی مارکیټ په دی الکی چې د لزر لاټ پیلینګ نه کېدی د پکسته الکی دا مارکیټ دونل وړ راوستي د 15 په $1000 اورډر کې چې دی 15000 اورډر درته لګولې دي درته لګې دلی دی 15000 اورډر سي دي او 15000 درته په دی ولګو چې دا 3000 دانیس اوم دا خپل د دا غرانی سي او دا 2000 دانی چې اضافه ول درته مارکیټ لاندې پراوستي ولې ماتي ته کانسپټ د خکړی دي چې اضافي شي مطلب درته درې دانی یو دم دا رقم مارکیټ لوړ شي چې درته ډیماند زیاتې مارکیټ درته درې نه پاره وای زه شي رانی سم او درته یو درته یو دم مارکیټ لوړ شي درته د 2000 لاټ چې دی هغه پر دا 2000 زیات و ولې د 15000 ګرځ سیل کړی دي دا غ 2000 چې زیاتې هغه مارکیټ لاندې راوستي ول درته دغه نه جوړیږي درته چرالی اتو زره ما اورډر پلینګ یموس دی 15000 دانی اورډر درته پراته دی سې دی 15000 اورډر د درته سیلک او دی خرڅول ولادي لزره اورډر مطلب لزره پروډکټ د سرستا د ته معلوم دی چې مارکیټ درته راځي یا درته راځي یا درته راځي فیوچر یو چاته نه دی معلوم دی ته معلوم دی دی اکانومي ته وګوري دغه خلک چې دی دا بینک انسټیټیوشن سمارټ منی ورته وایي ټوله مارکیټ مشتی نه چلو ټوله مارکیټ د دی په لاس کې دی دی چې اره کم وکړي اوس دغه مارکیټ چې دی لوړ ولاړي اوس یو 3000 اورډر د 15000 اورډر پلینګ موس درته د 15000 اورډر پلینګ موس درته سید درته 15000 اورډر پلینګ موس دا یو سپورټ دی سید دا سپورټ دی مارکیټ بیرته لاندې رالی آی مین زو ماینر جوم لوس ولا دا رقم غټ غټ دغه دی کنسپټونه دی هغه چې زه اکسپلین کوم ستاسو سره نه په خلاصی شي دا یو ایزی کنسپټ دی زه به سر په در خلاص که ستاسو سر په خلاص زه پلس منټ کې دنه نه ختمو به سر کې خبرې کوي نه سم نور مارکیټ چې دی لاندې رالی وس خلک باندې ورته ګوري وای دا د سیلینګ وسلو ابل سیزن کې دوه کاله مخکې دای سیلینګ وسو یو کال مخکې چې دی دونه نه کې سیلینګ وسلو د دې په نسبت دا رقم وای دونه نه کې سیلینګ وسلو تیر کال چې ولو تیر کال خه د تیر بل کال سیزن د بل سیزن دا دالا بریک اوټ کې لوړ ولاړی او نن چې دی مشته دونه ارزانه را ملاویږي موږ ولې نه رانیسو نن چې دی مشت دونه ارزانه را ملاویږي نو نه ولې موږ نه رانیسو او دا سړی شامار ته ناسي لزر اورډر لزر اورډر کې 15000 اورډر پر دازي باندې 15000 اورډر کې چې دی مطلب ته سوچ و 3000 اورډر خو پاول ورځ درته پیلسوله انور 2000 هم درته پیلسي وي دي هغه 2000 دونه معنا نه لري ولې میجورټي درته پیلسي وي دي دا خپل تی خپل دوه درې واره هغه د تیر کانسپټ وګوري خپل سر په خلاص کې دونه هم بلاد مرسه غواړي چې دا سوچ و چې دا خو 3000 دا ولې 5000 3000 خو په اوله ورځ پراسو دا 2000 خو هم نور لاندې پرکیږي که به نه پرکیږي ولې یو نفر درته دا سپورټ وګوري وایي دا سپورټ دي درته رانیسي دا ویک جوړ شي دا لیکویډیټي ویک دا ویکان چې جوړ شي په دې کې هم د 2000 دخ کې دا سړی 5000 لوټ پاته دي دی 5000 لوټ نور دن داخلی وس خلق چې دی په ټریپ کې را ل دانه یو ته شه د خلق وای دا سپورټ سی دی دی کار نه پلری یو کینډل جوړ څو دوا جوړ څو درې جوړ څو دا انګل پینګ جوړ څو لسی دا انګل پینګ جوړ څو
مخکې په دونه ټیم کې 3000 کسر را ل په دی واره چې دا انګلپینګ جوړ شول او دا رقم د دا شاکانی ته وکتل ول دا سپورت دی دا سیز د غیب د دی واره په اول ورځ د 10000 اورډر درته پیل شول په اول ورځ پاته دی 15000 اورډر ګرد د لزر سیلینګ کوي او وس په اول ورځ چې دی ولې دونه بایران را ل او مارکیټ لوړ دی ولې زی سپورت دی لوړ دی مارکیټ پورته سی او دم لوړ ولاړ سی په اول ورځ سلور زره اورډر لاندې را ل بیا درته خلک لاله چواخي بیا لوړ ولاړی مارکیټ درته هم 15000 اورډر د داغي اور پیل کله 15000 اورډر اور پیل کله را وی کړسوی د د اسړل سو اورډر لازر اورډر پیلس ول سیدی لازر اورډر پیلس اوس مازی بانا غواړي د د سره چې دی دا مارکیټ کې چې دی بالا سپلای نسته یا ډیماند نسته نور ول کم خلګو چرانی ول د اغه لازر کسان چې دی واز ضرورت دا یو سړی ور پرکړی دی ډیماند ختم سول ول د یو سړی چې دی نه پر راسی مارکیټ ته واخز ماسه واخ ار نه پرانیسه راس زیدر کوم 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 راس زیدر دا یو نه پرچ دی د لوزر کسانو ډیماند پر کړی دی بالا چ دی ډیماند ستنه او سپلای چ دی نور کیډه مو کړی واځي خدای سمارټ منی یو واځي خدای بینګوم نه دی دا نور بینګو والا خوم سلی نور خلخ خوم ورته ګوري نور سمارټ من نور خلګو موډرانو پیل یاغه تومر باندې چې مارکیټ ته یورپ چې د خانه خراب سوي د جنگون نه دي کیسه د کی تیل ګران سوي او د امپورټران دي هغه خو مرته ګوري د دا سړی پیل سلو اورډران وس چې ماز یو شی راځي دی وای واخ درسو پر چې دی دا 15000 د خسیو نه کلوزینګ نه کړي دارک دی په یو چم نه یو چم کې مارکیټ درته راوستي مارکیټ در تر راوستي سید مارکیټ در دې زلاند کلوزینګ وکي وس چې در دې زلاند کلوزینګ وکي وس دغه چې کم لزر بایران دي داوم سوکا سوکا دا خپل دغه ختموي اورډرینګ پیننګ ختموي دا اورډر پیننګ ختموي دا رقم یو دم شارپ موو لاندې راځي دا لزر اورډران چې دی دا لزر اورډران برقراری د اورډر پیلینګ چې ختموي مطلب د رانیول یو دی وځي وسن رانی سمراس از ما سی واخ ولې دا تور معلوم چې خواندې نسته مارکیټ لاندې راسي اورډر پیلینګ یو سیمپل کانسپټ دی زه دا رقم درته اکسپلینوم اورډر پیلینګ دا بایچ مارکیټ تا بایک یاو مارکیټ تا بایک دا مارکیټ تا بایک یاو تا یو سیل دغه وکي بای دی کی مارکیټ د یو سیلر سره دی رانی وي بیا دی بایک د یو سیلر سره دی رانی وي نه بل کانسپټ باندې زه سره خلاصو رسی ملي دلته یو رسی په مابیس کې چې دی جارس دی رسی په مابیس کې جارس سیدی رسی په مابیس کې دی جارس په مابیس کې دا لیکه د سیدی لاس کاسه لزر کاسه خاص هغه کانسپټ در لزر کاسه دی خواته دی لزر دی خواته دی سیدی هغه یو چارت دی بیرته په دغه چارت تراسه داغه چارت راس دا رسید پر مابیس لزر و دی خواته دی لزر و دی خواته دی لزر و دی خواته دی سیدی لزر و دی خواته دی دا لزر کسان چې دی کشی مابیس کی ریپری ورته ناسی ریپری ورته وای ک ار چاخ اری خواته کاش کی اغه پر زیات دی سیدی اغه خواته اغه میچ کټل دی وس پردازی باندې سیدی پردازی باندې پردا
پر دازې باندې چې دی وس لزر دا لزر چې دی داسې لاراندې دا بایران دی مارکیټ چې دی درته لاندې لاندې را روان دی صحیح دی لاندې مارکیټ را روان دی وس دغه لزر نفره چې دی درته ورته وګوري دا لزر کس دی او درته یو نفر ولاړ دی دا لزر کسان چې دی دا بایران دی او دا یو نفر سیلران دی صحیح دی دا لزر نفره کې سل کسه دا سوچ ووی چې وروره ورته وګوره موږ لزره کسانه یو دا یو کس چې دی دا یو کس زموږ د لزرو نفرو مقابله کوي هغه دا سوچ وی چې وروره موږ د ده سره مقابله نه سو کوی ولاړ سي دا سو پاته سوه نظره نسوه نظره نسوه دا نظر نساوه نپره دا رسید یه خواته کشیه او دا چه دی دا اغا لزر نپره دی دا اغا نپر چه دی دا رسی لرس زانتی را کش کلا ولی در تل سل کس کم سوالا وز دا سل کس چه کم سوال دا اغا لزر چه دی دا بی اکلان دا سوچ ویه چې د ده سره سل نفره زیات سو الان کې د ده سره سل نفره نه دي زیات سوي دی خپله په ځي پر ځي هغونه طاقت یې دی خالی په طاقت کې اضافي دی سوله چې ستا سل نفره کم سوله ستا سل نفره چې کم سي د دې دا مطلب سو چې سل واره تا د سلو نفرو طاقت دې کم سو او د سلو نفرو طاقت د ده هغې زیات سو نو دا سو سوه دا لس زره سل سوه که نه سوه وس دوه سوه نفرې ځي پر ځي پارک رالی الان کې مومنټم یو کم چینجنګ چې څه ودي هغه د سلو نفرو هغې څه ودي لیکن درته چې دی نمبر ان چینج دوه سوه نفره چې دی هغه مومنټم رالی آی تینک زه چې وم ستی به په دې سر نه خلاصیږي لیکن زه بیا کوشش کوم چې لږ څه نور اکسپلین کړم ایډوانس کانسپټونه دي صرف زه کوشش کوم چې په لیکویډیټي ستاسو کانسپټ سر خلاص شي اوس دا سل کسه جنګ کم سوله د مخکې یوازې د لسو زورو کسانو مقابله کوه اوس سل نفره کم سو خو دی نور زوره ورسو ولې هغه هم سل کم سوه دی دا سوچ ویه چې دی د ده سره سل کسه زیات سو الان کې د ده سره سل کسه نه دي زیات سوي د ده سل نفره زیات کم سوله دی د سلو نفرو طاقت وبایلی او د ده د سلو نفرو طاقت یو وارې پر زیات سو په دې پر زیات سو چې د دې سل نفره طاقت کم سولو صحیح دی او دوم وارې د سلو نفرو طاقت پر دې باندې زیات سولو چې دغه چې دی دغه خلک چې دی دا دی دی کله دی چې جوائن کوي د دې سه ووتې دی یې جوائن کوي په بای کې چې دی په بای کې چې ستا سټوپ لوس ولګیږي ستا سټوپ لوس چې ولګیږي دا دی دی کله تا چې د سیلرانو مدد وکړي یو سیلر زیات سولو په دې کې هم چې سل کسه ولاړ سي یو سل کسه بایران ولاړله یو نفر د هغې زیات سو دغه رقم چې دی یو سوکه سوکه دا خلک چې دی کمپیډنټ لوسي مطلب دی درته وکتله دا مارکیټ ته وګوري دا کینډل ته دا کینډلان لوړه ولاړه بیرته لاندې رالی لوړه ولاړې اوس مارکیټ لاندې رالی وجه چې شته مارکیټ سیلران ولې ولاړله سیلران پر دې ولاړله دا هیډ اینډ شولډر پیټرن کوم بې وقفه خلک چې دې ته هیډ اینډ شولډر پیټرن وایي هیډ اینډ شولډر پیټرن خو به په مارکیټ کې لیدلی لوړ ولاړې لاندې رالی لوړ ولاړې لاندې رالی دا هیډ اینډ شولډر پیټرن او سوري او هیډ اینډ شولډر پیټرن نه دی ما ځي خلک دې ته وګوري هیډ اینډ شولډر دې ولاړ سي لیکن دا کام کار کوي پیټرن کار نه کوي دا هیډ اینډ شولډر ته ګوري وای او هیډ اینډ شولډر په مارکیټ کې جوړ سوی دی زه جنځم وینې هیډ اینډ شولډر باندې د ده دا مومنټم درته دی دا ته ګوري وای هیډ اینډ شولډر جوړ سه زه لاندې ځم وینې دا خو هیډ اینډ شولډر د مارکیټ لاندې رالی لوړ ولاړې لاندې رالی لوړ ولاړې لاندې رالی دا رقم پیټرنان کار کوي پیټرنان ته وګوري دا هیډ اینډ شولډر پیټرن کار وکړي هغه لزر
اوردر چې د بایران واغې او په لزر کې چې دی لس لزر په مقابله کې سر روانو په لزر کې خلا 2000 د ایرډن شولډر ته ګوري هغه جمله اړه مارکیټ لاندې ولاړ سي. او 100 منټه ویډیو سو یو اګنټه سلرش منټه ویډیو سو وس دا خود دردازی پوری سولو وس داغ خلق وای زمش بای زمش داغا ولی زمش ستوپ لوس را هیت ولی که ستوپ لوس هیت پا داغ که چی دا اردرانی پیل سوی وس ستوپ لوس اکثر وقت زبا یو بل پیر که دارکم داغا وکم دا پیر ته ته یو ګوري کوم پیدا کی درته دا هیډ اینڈ شولډر پیټرن چې دی دا ډیر د سمارټ منی چې دی ډیر زیات تا غور کی و زه دا غادر کوم انټ در کوم دا سټوپ لوس ته هیټ ولسی سټوپ لوس دا غټ ویک جوړ ولسی ویک په دې جوړ سی د اورډران نه پیل سو د اورډران مطلب درت مارکیټ درت سیل را روان دي چې خلګ ورته چې سیلینګ دي ال د دې سټوپ لوس ریټ سی سیلران کې دغه سی انټرا ډی ټریډران اوس ورته ګوره دا یو ریزیسټنس لو مارکیټ ګور د تور مالن چې په سیلینګ کې را روان دي د د اورډران نه دی پیل سوی دا یو سپورټ دی سی دی د د اورډران دا ریزیسټنس دی دا د خلکو درته ټریډنګ وخت دی درته سټوپ لوس ریټ کې سی دی د د اورډران سټوپ لوس ریټ هم کې د د اورډران مارکیټ د ډایرکشن د سیل هغه سمولو د د اورډران پیل سوی مارکیټ د سټوپ لوس ریټ کې د ډایرکشن ته راسي آی مین آی تھینک چې زه په ویک باندې پیدا کم چې کم زی ویک بیا به دغه در وکړي زه چیرې پیدا کړم وینې هر ځای دغه کانی دی د خلکو ذهنونه ور بدل کړي وینې دا یو ریزیسټنس و دا ریزیسټنس درته بریک آوټ سو د خلکو ذهنونه ور بدل کړه چې دا ریزیسټنس دا دی بریک آوټ سلو دا خو مغه دغه دی هیډ اینډ شولډر پیټرن دی که نه دی وینې د خلکو ذهنونه ور بدل کړه وینې مارکیټ درته رالی د خلکو ذهنونه ور بدل کړه چې مارکیټ دوړ کړل دا هیډ اینډ شولډر پیټرن دی هیډ اینډ شولډر کوسو موډو پیټرن مطلب یو پیټرن دی کوسو موډو دی وینې دا کوسو موډو پیټرن جوړ چې خلکو درته اګریسیو باینګ وکړي بیرته د اورډران د چې اورډران یور پیل که مارکیټ بیرته لاندې رالی زه کوشش کوم اوس دلې د ویک هغې جوړ کړم په شورټر ټایم فریم کې چې زه دغه وکم یو ډی جی پی وای سوری وات از دیس برو صحیح دی ما دا چارټینګ نه دی خلاص کړی دا دغه نوې دی امټ پور نوې دی بالکل زبردست یو پیټرن دی اوس ته ګوره په دې کې لیکویډیټي ما خو پیدا کی زبردست چارټ چې اوس ما زی دی ریلوډ ژر سي دا د میاشتې دی یوه خبره درته کوم د ستراتیجانی پیل ولی سی دا رقم لیکویډیټي اخی ولی پیټرنان یو شی کار نه کوي سیمپل داسې کانسپټ یو ستراتیجي چې د هغه تر یوې کال زیاته کار نه کوي ولی ګورده تور معلوم چې دا پروفیټ کوي ګورده چور معلوم چې دا پروفیټ کوي ګرد هغه رقم ټریډینګ اخی ا دغه اگینست په څوک ناسی اگینست کښېنول خو ضروري مطلب چې ته رانیسې یو شی خرڅول ولا به ضروري سوري یار الرسه دغه سلو
زه دروم چې دا لوټ سی باره زه اخم. ما غوښته چې زه د ویکلی منتلی ټایم فریم باندې زه یو صدقه وکم، هغه باندې صدر خلاص کم، لیکن هغه نه کېږي. سیمپل وس دغه ډیلی ټایم فریم ته چې ما سویچ کړي هغه کې هم ښه دغه جوړ شو. اوس تی دا ته ورته وګوري، دا سپورټ بریک اوټ چې دغه بریک اوټ دا یو سپورټ جوړ کړي لوړ ولاړې سي دي. مارکیټ چې دی ډایرکشن د بای هغه دی. نو دا ډیلی ټایم فریم کې یو ډېر زبردست دغه دغه سوره معلوم سو. اوس موږ ته معلوم دی چې جے پی وای چې دی ډېر کم ویک دی، په هر پیر کې ویک دی. نو اوس لیکویډیټی مطلب لیکویډیټی دا مطلب دی اوډرونه، اوډر چیرې پروت دی چیرې نسته. نو مارکیټ خو موږ ته معلوم دی چې لوړه ځي، وینې دا امپلسیو موو، کریکټیو موو، دا امپلسیو موو دی ګرده. تا به هم یو بل دا رقم امپلسیو موو اکر کیږي، موږ هغه ته نه ګورو. دا د سمارټ منی کنسپټ، موږ به پولکو چارټ، سمپل چارټ، که چیرې دغه یې بیا موږ سمارټ منی و دې ته ګورو. اوس سمپل ته بیا ورته وګوره، هیډ اینڈ شولډر درته یو دغه یې یو وارې اوډر دی لوړ ولاړی مارکیټ لاندې رالی سي دي، بیا لوړ ولاړی مارکیټ بیا لاندې رالی، دا سپورټ جوړ کړي، دوه وارې سپورټ جوړ کړي. د درته چې سپورټ جوړ کړي، د داسې خلک چې دی هغه دا سپورټ ته وګوري بایه کې سي دي، دا سپورټ ته به وګوري بایه کې، درته بای کوي سي دي، درته سیلینګ یې پر یو وار یې پر خرڅ کړي، بیا یې بای کړي. مارکیټ درته دا هیډ اینڈ شولډر پیټرن جوړ سوی دی که نه دی جوړ سوی، لیکن دا هیډ اینڈ شولډر د داسې سوی د داسې جوړ سوی دی. هیډ اینڈ شولډر پیټرن یا دا رقم بل پیټرن یا هیڅ یو شی درته چې دی بیا سیلینګ پر خرڅ کړي خلک سی دی. درته سمارټ منی هم درته انټر یا نه انټر هغه موږ ته نه دی معلوم. مارکیټ لاندې رالی، مارکیټ چې لاندې رالی موږ ورته وګورو، دا اوس بالکل هغه یو جال دی، داسې یو جال دی. مارکیټ موږ ورته وګورو، دا پاسټ ریزیسټنس دی درته لاندې رالی، پاسټ سپورټ فیوچر ریزیسټنس. مارکیټ درته دا ریئکټ وکړي درته رالی، درته د اوډران ګرد فیل سول. مارکیټ چې رالی دی بایینګ یې کوي. اوس دا شاته یو لیول دی چې هر شی اکثره وخت لیول پیلینګ مطلب اوس ګوره، درته چې دی کم په زوره سیلینګ کړی ولو او دا په زوره چې کم سیلینګ کړی دا رقم کله نه کله دا رقم لیول دی، دا لیول دا واخلي. په دا رقم اوس که شاته د دوی په زوره یو ځای سیلینګ کړی وو، درته به په زوره باندې بایینګ کړی وو، خالي مازې موږ ته دوکه کولو دپاره درته مازې دا رقم دغه یې اوډران یې وایخې پیلې کې مطلب د دې اوډران پیلې کې لاندې مارکیټ راسي یا لوړ ولاړ سي، دی لوړ ولاړ سي. دا رقم دا کنسرټ باندې خلک درته بیا د سیلینګ وکړي، درته چې سیلینګ وکړي، درته چې دی سیلینګ وکړي، مارکیټ درته دی سیلینګ وکړي، لوړ ولاړی بیرته لاندې رالی، درته د ده اوډران بیا پیل سول، بیا چې د ده اوډران پیل سول بیا لوړ ولاړی. خپله دا ټارګیټ یې چې وکړي، موږ په دوکه کې کښېږدو یا دا رقم سو. دا کې اوس دا خو در داسې پرې سوه، ما نه غوښته چې زه دا رقم د سمارټ منی کنسپټ و دې هغه شي ته ولاړ شم. زما مقصد سیمپل هغه ولو چې زه دا سر در خلاص کړم چې دا چارټینګ څنګه کار کوي. سره کم لوړه ځي، سره کم لاندې ځي، سره کم د دې اوډران پیلېږي، سره کم د دې اوډران نه پیلېږي.
زما مقصد هغه و چې دا وصولو نو الرس دا رقم دننه کې ولاړو په دې باندې چې دی وسته خپله یو سوچ و چې دا یو کانس دغه یاو دا یو داس شی دا یو خیر زه خو نه غواړم چې وایم کلکین وبوایم دا یو داسې پیټرن یې چې اوم ماته معلوم دی اوم تاته معلوم دی دا کار کوي یو ورځ نه یو ورځ خو دا رقم کیږي چې ټوټل آرډران پر دازې باندې پراته یي ټوټل آرډران پر دازې باره به سیلران یا بایران اپوزیټ کموي نو په دغه باندې چې دی یو ستراتیجي که ا رقم بوټي کم منټری که د دنیا هر شی هغه که د مارکیټ سره ځان نه کې اپګریډ مطلب سیمپل پرایس سیکشن نه کې پولو هغه به همیشه په بلوز کې رواني هغه دا امکان لري چې هغه دې پروفیټ سي نه منټرشپ چې دی هغه کار کوي ولې منټرشپ خو به تا ته یو شی در وښیي وای دا پیټرن دی دا رقم سپورت دی لیکن ته نه یې ورسره مخته چې مخته کہانی څنګه را روانه ده دا کم دغه موو چې دی دا موو څنګه موو دی هغه سره کم موو دی اوس چاته معلومه ده دا یو چاته نه ده معلومه اوس ګوره دا یو ډیر غټ امپلسیو مو موږ وبولو درته لاندې دا کرکټیو مو وبولو دا امپلسیو مو وبولو که دغه میتډ موږ به دا دی وګورو چې دا دی لاندې راځي بیرته لوړه ځي که بیرته هغه د سمارټ منی کانسپټ اپلای کړي اوس موږ ورته وګوراوه موږ به دا امپلسیو موو دی او سی دی دا کرکټیو موو دی پر دازې باندې د سمارټ منی آرډران دي پر دازې باندې زموږ صرف د سترګو دپاره یا موږ ته د ټریپ دپاره لوړه کلوزینګ کړی دی بیرته دا یو ډیر مسیو اګریسیو سیلینګ سوی دی شاید کیدای سي درته زموږ چې کوم موږ په دوکه کې ایشي ولو دا یوه ورځ درته دا دوې ورځې چې لوړه کلوزینګ سوی ده د ډیلي کینډل دا موږ په دوکه کې چې په موږ باندې ډیر رانیسي بیرته د یو دم بیرته دا ګرد مارکیټ درته لاندې راسي اوس دا رقم وو چې اوس دا رقم وو ستا سټوپ لوس هم دریټ کې مطلب اوس ګوره دا ریزیسټنسو پر دازې باندې تا سیلینګ کړ دا ستا سټوپ لوس هم دریټ کې ولې د ده آرډران یې پیل سوی دا رقم چې موږ یې نه کړو پر سیل موږ د ده خلاف کار نه وکړو دی زموږ خلاف کار نه سي کوی او ګټي به هر هغه سړی چې د چا سره ډیر پوټینشیل وي مطلب څوک چې دغه یې ډیر پوټینشیل وي مطلب دی اګریسیولی درته ما او تا چې یو اوډرینګ درته اوس ګوره درته پروت یم او تا ورته وایي نه اتیا باندې زه در خرڅوم یو نفر دی وایي زه سل دانې غواړم مارکیټ دی درته لس دانې ولګي دا رقم لاندې راځي درته در اتیا پر ده د سلینګ اوسي دا چې کوم اوډرینګ دا وایي لږ څه پروپرټي لیکن دا ډیر زیات پروپرټي درته چې د کوم اوډران پیل سوي درته چې د کوم اوډران پیل سوي دي دا کېدای سي زما او ستا دپاره سیمپل یو دوکه یي یو شی یې ولې موږ ورته کتی سو جی پی وای پی ار ډیر موو امپلسیو موو کړی دی ډیر لوړه کړلی دی یا شاید کېدای سي مازې دا بیا دوکه یي ولې دا موږ ورته کتی سو چې دا شاید د دې میاشتې د دې تیر کینډل لیکویډیټي لاندې مطلب وینې تیر کینډل لاندې چې کوم کلوز لوړه کړل لاندې کړل دا سټوپ لوس رایټ کړی اوس بیرته دا لیکویډیټي ویک جوړ کړي لوړه ولاړ سي دا ویک پیلینګ وکړي لوړه ولاړ سي نو دغه رقم کهاني ده نه یو منټر کار کوي یو څوک دا درواغ دي چې در شل فیصده نه دی ما ته نه سي راښوي چې کم سړی شپږ میاشتې پرله پسې شل فیصده پروفیټ وکړي نه یې سي راښوي یو شی دا رقم نسته ای لږ څه پروفیټ دی 15-16% پروفیټ دی د میاشتې کله ایونټ یا دا رقم ولټي د وجې زیات سي هغه بزنس کې هم یې نه تا ته منټر یو شی در شوی سي منټر تا ته اوس څنګه سر در خلاص کړي چې زه کم شي ته ګورم منټر خو تا ته دا در شولی دي چې دا بای دی د دازې سب بای دی لیکن منټر خو دا درته وایي ته دې ځې ته والیم و دا نور شانتوم ګوره
دا سوای دا زمانی تا دا غطا گورا پی بانا چی و دایش تا گورا دا کم دا ولی ریکت در تا کیه نور شان در تا دایور تا گورا منتر خدا هم در تا وای نو سیمپلی وس که دایش دا وس یو هر تریدر چی کم میتر پولا کیا غطا دا غایی یو دیر زیاد آغا چی یو میتر پولو که آغا خاما خواه پروپیتر بلی داره کم چی پارا غارا گوتا باسی آغا نیسی کوای او دا دو کالو سا چی دی پا دی وقت کی کیجنه و گوره دا خلق پا کم نظری آورتا گوری ما چی دیتا وقتی ما ایساب ندیورتا کردی واس ایلایت ویو والا دیتا ایلایت ویو بندی شاید ورتا گوری دا درم ویو وی نور خلق که دیسی دا نیا دا کراس کرده نور خلق سرکم ارتا گوری نور خلق در تا ریزیسٹنس تا گوری هر سوک چی دی جلا جلا وی ارتا گوری چی جلا جلا ارتا گوری دارکم بارا سیلنگ و باینگ چی دی آغا یو رکم که دیسی دارکم یو کنسپتی نو دا یو کنسپت سو لیکویدیتی کنسپت سو پا داغا باندی دا مارکیر دی سخت دی تا تا درکشاره که یو شای او که یو بل شای دهی که 15% هست زیاد نسته لیکویدیتی کنسپت ما دیر ضروری او بولی چه دا لیکویدیتی کنسپت زد ضروری او داغا کم ولی دا یو تریپ دی که داغا شای تا سروایه که ویسی بیا دا مارکیت که تا بویل کمی که دا نیسی سروایه که وی تیه نیسی که وی هر سوک چی دی و جلا جلا نظر یاو پا جلا جلاش دا غور تا گوری مارکیر تا وس اکثر خلق پر دی داشو بند اصرار که چیز با دارکم یو ستراتیجی واخم یو هولی گریل با واخم یو یو شی با واخم آغا با ما تا کار که دست ایس رکم شی نسته ولی تا خپلا یو سوچ و ما تا تا دارکم پا پرو پا دا غا بند اکسپلین کلچ او دران دارکم پیلیجی دارکم کنسپت دارکم سیستم دی نو چی یو شی تا تا پروپیت که دا ستا ترید چی دی دا دا غا تا زی بروکر تا دا بروکر سر زی لیکویدیتی پرووایدران تا لیکویدیتی پرووایدران چی دی آغا بیا دا یو دا بل او دران چی دی آغا سر میچین که تا دونه پروپیتیبل سی گسری که اول زتا تا یو دارکم پا اول سر که زستا لاره در بنده کم آغا ای پی ایدرس داغا که آغا یو گور چی دای کم طریقه از ماویه آغا ای که چه آغا ای که دویو سا بل تولار سی بل سا بل تولار سی آغا بل سا بل تولار سی چه بل سا بل تولار سی گرد ایوی خواه تکشینی بارانو بیا سکه گرد چی وی خواه تکشینی بارخون آغا کسا ده لیکویدیتی ورته پروواید دخکیږي ورته پرته یې سلینګ به کیږي یا به ستا خلاب ځي اوس دا دغه کانسپټ ټولو د بی ټي سي ته وګوره بی ټي سي درته شروع سوله بی ټی سی در تا شروع سوله در تا چه شروع سوله تیر کال پا مایی که وله داره کم که وله ما تا دقیقی مال میشه مایی I think او مایی جون جولای تیر کال جون جولای که پر دازی بندی سپورت گرد خلو تو معلوم دی چه سپورت دی سیه دی گردو خلگو باینگ شروع کهی باینگ چه شروع کهی ما او تا دا دیه والا خلق نیو داز ما اوستا ایوان که یو میلیون دالر والا دی خاص شانه دی پا دا مارکیت کیڑی مو کڑی دی کلنی پا میجیان داره کمی پا دا مارکیت دا دونه غط مسیو مارکیت دی و گوره ما او تا دار تا باینگ شروع کهی باینگ چه دی ماو تا تا گتا را کهی نه ماو تا گتا تا ایل کهی نه ولی منی ایل کهی چه ماو تا گتا وکو داغا گتا نیسی که وی سمارت منی چه دا آغا گتا نیسی که وی وست ماو تا باینگ وکی دا دی تارگیت
کېدای سي خلک وای لک ډالر دی 2 لک ډالر دی هغه ماته نه دی معلوم یو چاته نه دی معلوم کېدای سي 2 لک ټارګټ 3 لک ټارګټ ای کېدای سي ما تا باینګ شروع کی ما تا باینګ شروع کی دردازی پر لاړی سمارټ منی چې دی یو گیپ ته وکته دا اخری های دی دردا های چې دی سمارټ منی چې دی هغه غټنه سی کوی ولی ما تا چې کم باینګ کوو په سپورت کې چې دی زما ستا اگینست سمارټ منی ناست ده زما ستا مخالف هغه غټنه سی کوی هغه غټنه سی کوی دا چې دی کلوزینګ یو وکیل وړوینه در دې لوړ ولاړ سي در دې خلک دې ته او در دې لوړ ولاړ نور باینګ پس شروس نور باینګ چې پس شروس نور خلګورانی وي نور خلګورانی وي ارته چې دې د سمارټ منی پیسې پر زیاتې د سمارټ منی پیسې چې پر زیاتې دي هغه زماستا اگینست لګي پیسې سمارټ اگینست لګي اوس به تی بیا دا سوچ وي چې دا اگینست لګي تا دا کنسرت ولې دي چ دغه دی تارته ولید چې یو رقم کار کوي یو رقم کار کوي خو زوم دغه درته وایم چې یو رقم کار کوي درته اوس ګوره دا یو دا 15 روپۍ قیمت یا و پر 15 روپۍ باندې قیمت باندې چې دی یو نفر رانیول سي او یو نفر درته دا 15 روپۍ دی دا 10 روپۍ دی دا 3 روپۍ دی دا 2 روپۍ دی او پر دې باندې پاسپورت کې چې دی درته پر 15 روپۍ باندې یو نفر رانیسي او درته 15 کاسه سیلینګ وکړي 15 کاسه سیلینګ وکړي 15 کاسه سیلینګ وکړي مطلب تا د یو میلیون ډالر سودا کړي درته 15 میلیون ډالر چې دی ستا اگینست سودا وسي ستا اگینست چې دی پاسپورت کې وسي یا دا رقم شورت کې ستا اگینست شورت کې نو 15 میلیون خو درته پیل کیږي درته باره نور خلک راځي مطلب درته یو بل کس راسي درته پیل کی درته پیل کی دا رقم درته د دې هغې پیلینګ شو سو ولې د ګردو خلکو ذهن یې دا ور جوړ کړی دی د ګردو خلکو ذهن یې دا ور جوړ کړی چې بی ټی سي لوړه ځي لوړه ځي لوړه ځي لوړه ځي ځین خو جوړو په تیر کال په مۍ کې درته ایلان ماسک دا رقم ګردو ټویټونه کوله یو ډېره غټه ډرامه وه دا رقم دردازې پرې پروپرټي انجوای کوي دردازی پر ولاړی چې نور خلک ولاړه سمارټ منی ورټول بالا بس دی بالا وز مشکار دی اوس به نو دا غره رواني پر دازی باندې دا ګرد سیلینګ دا کم میسیو سیلینګ چې سو دی دا ټوله سمارټ منی ده دا ګرد ګټه د سمارټ منی ده ولې د ریټیلر سره دونه طاقت نسته سمارټ منی سټوپ لوس نه لري ما تاسو سټوپ لوس لرو سمارټ منی سټوپ لوس نه لري په دې نه لري که د دا بی ټی سي 10 لکه ته ولاړ شي د دې اکاونټ نه واشیږي زما ستا اکاونټ واشیږي بیا یې سچم وکړي بیا یې درته اوس ګوره سمارټ منی ته خپله ورته وګوره یار سر در خلاصوم یوه ګنټه یې کیږي یوه نیم په کم دوې ګنټې کیږي خپله ورته وګوره پر دازې باندې یو وارې دازې باندې باینګ په وکړي سې دی ذهن یې ور جوړ کړي درته دی سیلینګ وکړي درته سیلینګ شروع کړي ولې سیلینګ شروع کړي د خلکو ډېر یقین سو دا های بریک سو درته چې سیلینګ یې شروع کړي پر دا سپورټ باندې وینې دا ویک دی درته بیا سیلینګ وکړي بیا بایران راله بایران بیا دا زما ستا رقم راله چې او مارکیټ دا چې دی یو وارې 8 شپېته 0 ته راغلی دی پر 8 شپېته 0 ماته ملاوې دی نوم پر 4 څلوېښت 0 ملاویږي ارزانه دی رانیسه بیا یې ارزانه رانیوي اوس ګوره دا بیا آخري اوډر بلوک یو کنسپټ دی پر دا اوډر بلوک باندې بیا ول او ته اوس ماته وایه 8 څلوېښت 0 پی تب تیر کال کللی و نن ماته ارزانه په 3 دېرش 0 ملاویږي زه نه رانیسم پر دازې باندې بیا د دې اوډر رانی ور پیل کړ دا د سیلینګ هغې مازې اوډر رانی ور پیل کړ پر دازې باندې او دا نو بس جنریشن لو سپورټ دی دا سپورټ نه سي برکې دی ولې دا په 2021 یا په 2020 کې په 2020 کې پورم سوې دی دا په 2021 کې د دې ځې سپورټ سوې دی سې دی درته پورته سو درته چې دی په بلینانو ډالرانو چې دی بلینز اف ډالرز چې دی درته باینګ بیا شروع سوې دی
ولې درته خلک ورته وایي دا سپورت دی دا سپورت دی درته بیا بیرته لګول وینه چې دا یو وارې بریک اوټ کوي ما ته ته د رسۍ یو کانسپټ دغه کړی دی مطلب چې سټوپ لوس ایټیژ ما ستا سټوپ لوس ایږدو چې ما ستا سټوپ لوس ایټس دی دی کل اګینست چې ولاړې مطلب درته ما تا بای کړی دی درته چې ما ستا سټوپ لوس ایټس دا رقم ولاړ سي کله د سیل اورډر چې ولګې دی یو دم لاندې رالی چې یو دم لاندې رالی وز ګوره دا بیا یو درته لیول دی دا لیول سپورت سوی دی دا لیول سپورت دا ول زره سپورت سو ول سنیم زره دا دې س بیا پورت سوی دی وروره دا سپورت لیول بریک دا اورډر بلوک کنه دی بالانو نز ان ته انتظار تو ک چې یو واری وزره تراس بار دا دې ز سچ دی هغه وخت ان لوړه زی وز ګوره سناریو سمارت منی کانسپټ لیکویډیټی کانسپټ هغه وخت لوړه زی چې بیا پر ټیویانو پر دا رقم باندې دا رقم سیستم راسي چې ما او تا ته آر یو وایي چې بی ټی سي ختم سو بیټ کوین ډېر دی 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 مطلب ما او تا دا رقم زین را جوړ کړي چې مطلب بالا موږ ګټه نه سو کوی چې موږ ګټه نه سو کوی دی چې دی خپل اورډران چې دی خپل اورډران پی لینک شروع کړي ولې ما او تا یې پر خرڅوو مطلب درته ما او تا چې کوم بای کړی دی او والټ کې چېش هغه یې راڅه خرڅ هغه یې خرڅي ولې د هغو زین یې دی اور جوړ کړي چې دغه دی بالا ګټه نه سو کوی بالا چې دی موږ ګټه نه سو کوی بالا دا ختم سوله د دا داسې چې دی بیا دی یاران بیا کې کښینی بیا درته رسولې در یو زیزی پر بیا په میډیا او په دې شانو کې راسي بیا یې ما ورته رانیول شو که بیا ما د هغه چا موکي ټوټل دغه یو کانسپټ دی چې ایموشن دغه باندې نه کیږي اوس ګوره دا سو واره ما تی ته سر پر دې باندې خلاص کړي د دې زه سر لوړه ولاړې در دې لوړه کلوزینګ وکړي دا رقم لوړه راځي وینې پر دازې باندې یو وارې بیا جټکه لوړه ورکړه په کست یې ورکشاره کې چې لوړه مارکیټ ځي چې لوړه مارکیټ ځي دا هر کینډل دی جوړوي دا هر کینډل دی جوړوي یو څوک یو شی نیسي جوړوي دا دی ټریپ مطلب په کست پیک مطلب پریټینډ ټو بی د ریئل اورډر دا رقم دی چې موږ چې وایي دا ریئل اورډران دي لیکن هغه ریئل اورډران نه دي وینې درته ورته وګوره درته دا بیا ریزیسټنس یې بریک اوټ کړی دی دا ریزیسټنس درته وینې بریک اوټ کړی دی خلکو دا لیکویډیټي دا بریک اوټ دی بیرته دا دی لاندې را روان دي وینې پر دازې باندې وینې ته ورته وګوره دازې یو لیول دی ورته وګوره پر دازې باندې لاندې رالی لوړه ویکې جوړ کړي لوړه ولاړې صرف اورډران پلی د شو اس و درته دغه کم زما ستاره کم خلک چې دغه دا سوچ و چې دا بس بالا لیکویډیټی پل سول وړه زی بالا مارکیټ لیکن لاندې زی مارکیټ بس د دې به حل سی د دې حل دا دی چې یو انډیکیټر مو استعمال و یو پیټرن په شاپ سیم مزه سیر پور سیر دغه پولوک پرایس سیکشن 15% وز د ټول دنیا د ټول درواغ دی در 15% های اکورسی سټریټیجی د چا پلان نه جوړ کړی د نستا کستا زیرانی سم در 15% اکورسی سټریټیجی نستا نستا در 10% سه در 15% هغه هم ریرلی کیس باندې یو څوک د میاشتې نه سي ګټی دا ډیر سخت مارکیټ دی پرایس سیکشن چې دی بس سر پر سر پرایس سیکشن باندې ته کار کوم آی تھنک زما صرف دغه دی ما خپل غوښته چې زه چارټینګ چې چارټینګ څنګه کار کوي زه پر هغه ویډیو جوړ کړم لیکن ایلر سه غټه سوله ویډیو ایلر سه غټه سوله چې کانسپټ باندې صرف خدای دې وکړي چې په کانسپټ مې سر خلاص هغه د چارټ چې کوم چارټ مارکیټ څنګه سر کار کوي هغه مې سر در خلاص کړي په لیکویډیټي کانسپټ دغه چې دی ما خپله پول کوشش وکړي پول ما کوشش وکړي چې زه سر په در خلاص کړم اوس که د چا سر نه یې په خلاصوي هغه خو نو ولاکه زه ون ټو ون شاید سر رو خلاص کړم نور در دې زه نه سم خلاص دغه سر بیا په دې خلاصېږي چې هغه یو کوسچن وکړي د کوسچن زه به جواب ورکړم مطلب تی کوسچن لاندې په کومنټ کې وکړي زه په کومنټ کې جواب درکړم نو دا رقم هغه رقم زه سر در خلاصوم نور چې څنګه
سر و هغه ځنې سم در خلاصوي. دغه یو سیستم دی، دغه یو کنسپټ دی، دغه شی دی. چیرې چې سټاپ لوز موږ ته هغه ایټیج الته د انټری کوي، دغه ریټیلر مطلب سوچ و چې ریټیلر کم سوچ وي دغه خلاف ذاته ان شاء الله خپل پروفیټیبل د خدای په امان. په دواو کې میات ساتي.